الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. لسورة الأحزاب سلور بنزو استم آيات بوري خبر الشيو بدي أخيرني دو آياتونو كي الله رب العزت دا أدب بيان كدو چي رسول صلى الله عليه وسلم كورتبا بي إجازة نورزي او کور شي دعوت درکی نو د خوراک د پخیدو انتظار به نه کوي بلکې وخله به ورځي دغه شان به چې خوراک وکړي نو واپس کورونو ته زر ځي او څلورمه دا چې د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو نه که څه غواړئ نو د پردې نه اخوه د هغې نه بعد بله دا چې د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سره دا هغه د مرګ نه بعد نکاح د هیچا نه کیږي ځکه چې هغه د امت میاندې دي. اوس ګوره دا مسله بیانېږي 55 آیت کې مخکې پابندي ولګېده چې منځ کې به پرده وي ښه نو هغه څوک دي چې زنانه که د هغوی نه پرده ونه کړي بهیې که حرج نشتي او د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته هم په هغې کې اجازت دی یا په هغې کې رخصت دی چې دا دا قسمه خپلوان د دوی په مخ کې که زنانه مخ ښکاره کړي لاس ښکاره شي دې کې څه حرج نشتي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا جناح علیهن نشتي ګنا په دوی باندې فی آبائهن په پلارانو د دوی کې ولا ابنائهن او نه په زامنو د دوی کې ولا اخوانهن او نپورونو د دوی کې ولا ابناء اخوانهن او نپوريرونو د دوی کې ولا ابناء اخواتهن او نپخورينو د دوی کې ولا نسائهن او نپخزو د دوی کې یعنی کوم چې مسلمانانی خزي دي خپلواني دي ولا ما ملكت ايمانهن او نپ هغه کې چې مالکاني دي خي لاسونه د دوی دلته دی رواره او خورایی کې بیا ماما او تره مراشي ماما او تره پکې مراشي نو ماما شو یا تره شو د دوی په مخ کې خورزه رویره هغه که پرده نه کوي نو بهیې که څه حرج نشتي. واتقین الله او یره وکړئ د الله نه إن الله كان على كل شيء شهيدا يقينا الله بهر شي بندي قوادي يا حاضر ناظر دي اس پر رسول صلى الله عليه وسلم باني ده درود خبر بياني يا الله وي پر رسول صلى الله عليه وسلم باني سلام و درود واي مخي گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی رسمون رد کرو اللہ پی رسمون و رواجون رد کرو او آگا خزے ہوتا پا نکاہ کرے چاگا مخید زید رضی اللہ عنہ پا نکاہ کیو او گران کارو نو دائیو قسمت تحفہ اللہ ورکی چی دمرا سختی برداش کری نو بے تحفہ دا اللہ دا طرف نو پی درود و سلام دی او ویتا سموائی. إن الله وملائكته يصلون على النبي يقينا الله وملائك داغا درود وي بنبي صلى الله عليه وسلم بان الله لتربنا درود منسوب پیری دا خبر واضح کرد چا قد بند تذکیر کول دی پاسمانو نوکی او دا ملائکو لتربنا درود بخن غخت دی دا انسانانو لتربنا درود آغا دا چی اللہ اچت مقام ولا ورکی سلامتیا ولا ورکی. یا ایوها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما اے ایمان والو درود وائی پا غباندی او سلام وائی پا سلام ویلو سر درود وائی وی اللہ وی درود پی وائی خلا بونا خوزوی لگا پختو کی منتا وی اگر ربو اگر نرے چیرمو پینو پویگو صلو علیہ وسلم و تسلیم
ده ورش يا سيدي. ها يجواهوكا دوی په دې ماسپخینی کې دا روژه کې سر ته وخته شیطان دو مهرت ناکی او دا گیتم کنه شیطان د یو کس تلاس سومره نقصان جوړولی شي او سومره خلکو ته فتنه جوړولی شي. ها نو یې په الله او د الله ملائک پی درود وی نوی تاسو پیم درود وی ده درود پا بارا کی چی ده دیر خبر شوی ده عامو در سنو کی ده درود فضائل ده درود طریقا پا درود من اللہ سور کی او دغشان پا کمو کمو زینو کی دیر مستحب ده اگه ده پر بیا آغا عام در سنو واری او کم کتاب چی زمان ده رحیق الازهار نو پای کی بیده درود و سیغی ذکر شیوی دی جب کم کم طریقه درود آغا کولیشی خدا کم درود ایچیز اون پا دی ملکونو کی دی کتاب چوکی چاپ کی گی دا وارا وارا کتابونی خصوصا دا بریلیان و صوفیان چاپ کی دا اکثر بی دلیل دی بلکه شرکیه پا کی دی یعنی رسول اللہ سلام تا آوازونا کولا و ای دا خزانو مالکا و ای دا اسمانون و دزمک اختیارات والا و اے چابیان والا و اے پلانی و اے لانی دا او شرک دی دلتا تا تا اللہ صرف ویلی دی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی درود ہوئے تا تا دانی دیو جاگنا مرستا ہوگارا بے درود سنگے راشد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منتے طریقے خولی دی کر ہاں کدے زاننم پا کیس خبرنا تا پا خپلے و طریقہ بانی درود ہوئے خوچا گی کہ شرکی الفاظ نہیں اب اللہ چاہی کہ ده حد نزیاتی کول نی او سلام واچو پا آغا بانی وی پا سلام ویلو سرا یو خو مشهور طریقه ده نو دلتا پا که علماء ده فایدم ذکر که بعض مفسرین وی دی که تابیداری تم اشاره ده چه ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیدار شی پا تابیداری کولو سرا ده اغا احکاماتو تقاره که دی داغ خلاف ورزی ما کوئی ان الذین یؤذون اللہ ورسوله یقینا آگا کسان چی تکلیف ورکی اللہ او رسول داغت لعنهم اللہ فی الدنیا والآخرہ لعنت کرے دے اللہ پا غوی باندی پا دنیا و پا آخرت کی اللہ تا تکلیف ورکول دی سنی لگا سن چی انسان تا تکلیف ورکے دا اللہ دا احکامات و خلاف ورزی کے اللہ لبچے ثابت اول اللہ لشریک ثابت اول او دیسی نور ہرچی نبی دے نو اخو واضح دے تکلیف آگل ورکول دا دی چے دا اگر بے ادبی کول دا اگر پا بی بیانو بانے بہتان لگول دا گشان لگے سنگ چے مخیائیت کی تیر شو چی کل دوڑی اخری نو بیزی دسنی تا اس خبر تناسی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لتکلیف ورکی ہر قسم تکلیف رسول صلی اللہ علیہ وسلم لورکول دا گئی نمانا دا وہ قصدن تو سرے دا کہ قصدن تکلیف ورکول لکہ اسی سرے مسلمان دے صحابی دے وہ مقصد تکلیف ورکول نہیں واللہ والا تنبیح ورکی چی عدب دا دے ہر چی آغا سڑے دے چی غواری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا تکلیف کیشی ہو تنگ شی نو دغ خلکو دا پار دادی چی اللہ لعنت پا دیوبان دنیا و آخرت کی ویلے چی وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُحِينًا وَتَعْرَكَرَي دَا غُيْلَ رَعْزَابُ سْبَكَوُنْكِ وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا بغیر دا اگر جرم نا چی کڑی یا گوی یعنی بغیر دا سی جرم لگیئی تنگی را تنگی نا گوی سا غلطی کڑی دا نیسا جرم کڑی فقد احتملو بہتانا و اثم مبینا نو یقینا پورتکو دوی پزان باندی بہتان او گناہ کارا بہتانی والا گو زکی جاگر کار ہونے رکڑی دویم گوٹا گناہ پا اگورا واقعستا او دیکی نصیحت تے خصوصا ننسبا دور کی دے میڈیا دور دے مقابلہ دے دے چی پیسی بسوک دیری گٹی او پیسی علا دیری گٹی لے کی گی چی ویڈیو دیرہو کتیش
نو مسلمانان تنگول دا عام شوی دی پا خلقو پوری مزاقونا عام شوی دی او بیا غیل نمور که دا من پرینک کو پرینک ستا ہوئی تب مسلمان تنگی بیا با تسی من مزاق کو صرف اخپل ویڈیو چلے دروغ ویل پا دین پوری پا که مزاق شروع شده پا دین پوری منزه پوری مزاق پا تراو پوری مزاق پا روجه پوری مزاق پا قربانی پوری مزاق خود چه دا ویڈیو دیره و چه دی چه ده تا پیسی دیره ملاوش دا اللہ نوی ریگی دا اللہ بندگان متنگوی وره دا قسم قسم تری قوسر چلا تنگولی بکی طول دن دا خیل دی دا گوی یراول پا لارو که و تا ودره دل تیلی پونونا و تا کول پا ایکی آواز بدلول او دیسی بسی بیازا دا اللہ بندگان تنگول دی گوره گورا حدیث کی راضی چه گورا مسلمان آگا دے چه دا گر دا جبی نا و دا لاس نا بل مسلمان پا سلامتیا کی پا امن کی چه تا پا معاشره کی دیسی فرد دی چه خلقوی را پلانے یار آگوی چا دا ستا کلی پور کر او چه تلی جی او بید ویڈیو گانو دا پارا دا پیسو دا پارا دا اللہ بنده تنگی زنان پا کی تنگی ما شمانان پا کی تنگی سب دید پارا چی دیتا یوسو پی سی ملو شو دیا مشور شو او منگم پراتیو تاکا ویڈیو گانی بور منگو سرم وخاندو چی او گرا سوگی سنگ دا اللہ بنده سنگ تنگو سنگ کمکلی توی جوڑکو دا اللہ نا یر پا کار دا او دا ایت آگ خلق خواه او سالہ رب العزت دا رسول اللہ علیہ وسلم بی بیانو تا لونو تا او دا امت زنانو تا یو ادب بیانی یا ایوہ النبی اے نبی قل لی ازواجک اوہ بی بیانو اخپلو تا و بناتک او لونو اخپلو تا و نسائی المؤمنین او بی بیانو دا مؤمنانو تا یدنین علیہن من جلابی بہن چی زورن دی کی زانونو دا پاس دا لویو پانونو خپلونا یا دا لویو سادرونو خپلونا معنی دا چی پا خپلو خپلو سرونو دی پا خپل زان دی گٹی گٹی سادری روا چی دا شوروی گورا دا دی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی بی بیان نکڑی دا کسوک داوی چی نزما خزا پاک دا یا زمانگا معاشره دی را پاک صفا دا زمانگا کی دوم را گٹو برقوتاو پردو تا زورت نیشتی نو اللہ دا پیغمبر بی بیانو تم ویلی تا سویم کوئی او دا غلونو تم ویلی او ستا لور او زما او ستا خز او زما دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بیانو نزیتی پاکی نیدی گوری نا دا غلونو ندیر پاکی جی دا دینداری دا دا تقوی دا یعنی پرده با آقا خز کی چاگا زیناکاری او زیناکار پرده کی دا میو سوال لکن زیناکار پرده کی پرده کول عبادت تی کدا خز پاک دو کنه دا پاکا شریط پا دیو مانو پرده لازم کرده یو خز پاک دا دیسی بو خز پاک چاوی چی مر پرده دا زل پا کرده او دا خز پاک دا سید ندی که پرده مختی نپتی خدا بل فتنه نجوڑی زا پخپل خوش اگه تا بوی چیز استا خبره چی دا دیر پاک صفا دا او دیتا دا پردی زورت نیشتی خدا نورو تا فتنه جوڑی نو زکا پا دی پرده که پرون تیر شو کنه اللہ صحابه کرامو تو چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بیان نسق واری نو دا پردی نا اخوا دی سر بستاسو زلم پاکی دا گوی زلم پاکی نو پا پرده که طرفینو تا فائده دا یوازی دا منگ دا خزی خبر نکو چی کما معاشره که پرده کیگی پا آگا معاشره که علکانو مصفائی او کما معاشره که چی پرده نی دا آگا معاشره علکانو مگرد بودی نوی غٹی سادری دی پزان روا چی ادھا بازوی مخ پتول پکی لازیم ندی نو چی مخ پتول لازیم ندی بید غٹو سادرو تا زورت سدی اصل زیاغ سدی مخ تا او اخپبا پتی اخپبا پتی مخ خیر زی لسونو پتی مخ خیر زی پا غالا پا غٹی غٹی سادری را چی دا اللہ ویری خو مخ مخ کارکو لیش اصل دا فتنی زیخ واقع مخ دی
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. دا ډیره نږدې ده چې دوی به وپېژندې شي نو نه به تنګولی کېږي. ګوره مخکې وایي چې څوک تکلیف ورکوي مؤمنانو سړو او ښځو ته، یو قسم تکلیف دام دی چې د مسلمانانو یا عامې زنانې چې کومې دي هغه تنګول، او دا کار د منافقانو په مدینه کې د شپې به په لارو کوڅو کې ناستو او دا زنانې چې به تېرېدې دا به تنګولي. ټکه اوسریت کې دا کار د مدینې د منافقانو پوه شوې که نه؟ هوښیار به پې پوه شوی که هر څوک دا کار کوي هغه دې واوري. دا کار په هغه زمانه کې د چاو مدینې د منافقانو لارو کوڅو کې به ناستو دا ښځې به تنګولي، خصوصا دا وینځې دا به تنګولي. خو هسې هم غریبانانې غلامانې به وي، د هغوی نه به دوی یریدونو سترګې به ترې نه سوځېده، خو ازادې ښځې ته به څه نه شو ویلی. خو هلته مسله دا وه چې کله به غټې غټې صادرې زنانو په ځان نه وي اچولي، نو د ازادې او د وینځې او پکې پته خو به نه لګېد. نو الله ټولو ته امر وکړو، ټولو ته چې غټې غټې صادرې راچوي نو پېژندې کېږي. به څنګه به پېژندې کېږي؟ پته به لګي چې دا ښه ازاده ښځه ده، درو خاندان ده. ځکه بعض مفسرین داسې ویلي وایي دا خبره نږدې ده دې ته چې دوی به وپېژندې شي چې دا د پاک خاندان نه ځي. دا ډېره سوچ خبره. زموږ د خور پرده، زموږ د لور، زموږ د ښځې پرده، دا زموږ حل به هر خلکو ته بیانې ګورې چې دا د داسې کور ښځه ده چې سړی داسې دي. ستا مرضي ده چې ته د خپل کور بهر څه نقشه خو غواړې. وکان الله غفورا رحیما، او دی الله بخنه کوونکی رحم کوونکی. لئن لم ينتهي المنافقون، کچری منه نه شول المنافقان والذین فی قلوبهم مرض، او هغه کسان چې په زړونو د هغوی کې بیماری ده د څه نه د خواهشاتو. والمرجفون في المدينة، أو دندورك كونك في مدينة كي دم دك منافقان دي. لنغرينك بهم، خام خارا بابس ومنتا بمقابلة دويك يا راتيز بكوتا بجنگ دوي باندي. من قرر توي شيء پیغمبر رباسا ختميك. ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا، بيابنشي وسيده دوي تاسر بدي مدينة كي مگر لك. ملعونين، لعنت بكري شوي بدوي باندي، يا لعنت ولا شوي بدوي باندي. أينما ثقفوا، كم زيت أمون ديشي أخذوا وقتلوا تقتيلا، نيوكي جبا وجلكي جبا بسخت وجلو سرا. يعني ديسي خبيسانو سزا ديسي دا ملعونين دي لعنت بولا شيء تتاسو زنانة تنقوي. قالم دي رب العالمين سمر سخت خبر بدي باندي وكر مدانن سواجي بدي موبايلو باندي دا جنكي تنگي يا جنكي الکانو سر رابطي كي داو بدي كي ني داخل كنا لازم بجني تنگول دي چه پلار رواني و تپو كوشه كي ناسي و تنگي كنا ها طول بگره ده شکر ای طول بگیره. ما دست هنچ از دوی چی دست ریب مسئله ده چه ده؟ لاره کی جنی لاره کی متن گوا پردی زنانه نور پر موبایل کی چی سکه کوه. چی دم موبایل مسئله قرآن کی لاره میگه. وسیع کم کالدی سی موبایلی شکه. نه دلت عام مسئله. سوک چی هم دم مسلمانانو خزی تنگی. مسلمانانو لونه تنگی. مسلمانانو خواندی تنگی. دکی دم مدنی دم منافقانو اگه خوی پروتی. سنة الله في الذين خلوا من قبل، فشان ده طريقه ده الله فاغ كسانو كي چه ترشوه ده مخ كي پوخا چه چه سکره ده اغم الله ده قشم تبا کره ده. ولن تجد لسنة الله تبديلا، او هچه ربون مميت ده طريقه ده الله ده پار بدلي دل. يسألوك الناس عن الساعة، تپوس كي استان خلق پا بارد قیامت كي. دا تپوس ګوره منافقانو هم کړی دی، کافرانو، مشرکانو، اهل کتابو به تور مسخري او تنګولو.
او د مؤمنانو هم کړي دي د ځان د پوه کولو لپاره. بعضو مسلمانانو تپوس کوي یا رسول الله قیامت به کله راشي؟ حدیثونو کې ذکر شي. قل اوایا انما علمها عند الله، یقینا علم د قیامت د الله سره دی. وما یدریک لعل الساعه تكون قریبا، او څه پوه کړی ته چې کیدی شي قیامت به یې نږدې؟ څه په طریقه اوس نږدې؟ نو تپوسونه یې پرېږدي چې کله دی او کله دی، خو تیاری ولا وکوي. فهو رزب سكيكي إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، يقينا ألا لعنت ولدي بكافرانو أو تيركري دي أغويل روور لمبو ولا خالدين فيها أبدا، هميشة بي باغيكي هميشة، لا يجدون وليا ولا نصيرا، نب ممي دوست أو نمددگار. يوم تقلب وجوههم في النار، فكما ورد شعر ولي رعر ولي كي با مخونة دوي بأور كي، يقولون ويب دوي يا ليتنا هاي أرمان دي أطعنا الله وأطعنا الرسول، چه من تابداري كده ويدا الله ومن تابداري كده ويدا رسول. ذكرت من دنيا كي وايو أو چغيرت وو چه تابداري دا الله ودا الله دا رسول، چه چانه دا كده والعياذ بالله جهنم كي وبيدا چغيوه. وقالوا أويبا ربنا اي ربا زمن إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا، يقينا من تابداري كروا دا سرداران أو مشاران اخبلوا. سادتنا كي إشارة دا دنيوي مشاران تا، كبراءنا كي إشارة دا ديني مشاران تا، يعني يا الله من خد آقا مشاران مدري دا مشرانو پس روانو جی چا برا تلا اللہ و دا اللہ دا رسول خبرو کرا منگ بوتا مشر نیغ نیغ کو چرا مشرانو سر سو کو دا پلار نیک سر سو کو منگ خوبتا غویر فا اضلون السبیلا نو گمرائی کرو منگ دا نیغی لارینا چا مشرانو دا یومن لکو آخرت کی ربنا آتهم ضعفین من العذاب ایرب از زمان ورک دویت دو چند دا عذابنا دوم رو تا قصه دی ولعنهم لعنا کبیرا او لعنت وای پا دوی بندی لعنت لوی یا ایوها الذین آمنوا ای ایمان والو دلتا وزد مؤمنانو بکی منس کی تربیت کی لا تکونو کالذین آذو موسا مکی اگه پشان داغ کسانو چی تکلیپی ورکڑو موسا علیہ السلام تا دکا چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا زینب بنت جحش سروادو کو منافقانو قسم قسم پروپیگنڈے و قسی شورو کلی چپاگی تکلیف ملاوی دو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا نو اللہ مؤمنان منکی جتا سبتی سی قسم خبری نکوی او صرف دانا ہر آگا کار نمازان لری ساتی چاگا پیغمبر لتکلیف ورکی نو تا سبت نکی گئی دا بنی اسرائیلو بشان بنی اسرائیلو دیر تکلیفو نورکی دیر چلاگی زی پزو تذکیرو شو فبرأه الله مما قالوا نبچ وساتو آغا اللہ دا آغا خبرو نچاقوی ورپسیوی لیوی حدیث کی رضی چی موسیٰ علیہ السلام با دیس خود دیر نمونی ذکر شو چاقوی بسنگ تکلیف ورکو یو دا چی موسیٰ علیہ السلام دیر حیاناک انسان آغا بزان للم بل بنی اسرائیلو کی دا بی حیائی و چی لگڑ بیلم بل و کلب دیو بل سرے بیلم بل نو دوی زان لخبری شروع کری رو دا سڑی چی منگ سرندل هم بیده بیمار دی دا دا پا بدن کی عیب دیو پا دا کی دا دیو پا دا کی دا گی نو اللہ رب العزت اگر دا اگر عیب ناو دا گوی دا اگر خبرو نا بری کو پا دی طریقی سر چکل اگر پا کانی باندی کپڑی کی خو دی اگر کانی تی کپڑی و تختولی اگر پسی من دیو والی نو بنی اسرائیل پوشو چی دا منگ چی تشتو همتون و عیبون لگولو دا اللہ پا نبی باندی نو دلتا اللہوی چی تا سوبدی سی تا سوبدی سی نکی گئی چی خفل پیغمبر لتکلیپون ورکوی لکسن چی آگوی ورکڑو وکان عند اللہ وجیها اوو آغا پا نیز دا اللہ مخوریز یا ایوها الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو ویری گئی دا اللہنا وقولو قولا سدیدا اوائی وینا برابرا برابرا وینا کم ہے مدہ چھتا قرآن و حدیث موافق قرآن و حدیث خلاف نہیں حق والے عدل والے ہمیں شبہ داوے
فإذا بدأي يصلح لكم أعمالكم نبرابر بكتاس لرا عملون استاسو فدنيا كمم عملون برابري نيك بي أو بابدل قبول كي وأجر بدركي ويغفر لكم ذنوبكم أو ببكتاس تقنون استاسو ومن يطع الله ورسوله او چاچی تابیداری وکړه د الله او د رسول دغه فقد فاز فوزا عظيما نو یقینا کامیاب شو په کامیابۍ لویې سره اوس الله دا خبره ذکر کوي چې د الله او د الله د رسول منل دا امانت دی چې الله دې انسان ته سپارلی دی او دا امانت الله د انسان د پیدایش نه مخکې ځمکو او اسمانونو او غرونو ته ور مخامخ کړی وي دا به قبول بے کئی اگوی سنگا وی اطاعت بکوی نا کمو کو جنت تے کمونا کو بے عذابو نئی اگوی اللہ منگی نیشو اگر غٹو مخلوقات انکارو کو اللہ منگی نیشو کلان کار دا آدم علیہ السلام تے ہوئی اگوی زبے ہوکا دا امانت تے امانت دا غی تپوس کی إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال يقينا من بيشكو أمانة بأسمانون أو بزمك أو بغرون باندي فأبين أن يحملنها نو إنكاروكو أبويد الدين چپور تكيدا ديك دير مفسرين ودير دي خبري كده ومن تيم نيشت بس واضح تفسير دقة كم جماوكو وأشفقنا منها أويرد ددغي أمانتنا وحملها الإنسان أو بورتكو دغ أمانت لرى إنسان إنه كان ظلوما جهولا إنه كان ظلوما جهولا يقينا دغ إنسان دي ظالم وجاهل خا دا أمانت دا أمانت الله رب رزت أسنة دي وركره چی بس امانت انسان رواغستو کسر تے ورسو جو امخدا کسر تے ونرسو امخدا نا نا اللہ وی چی چا بھی اثر تے رسولے دے دا گوی انجامو مورا او چی چا پا کی خیانتو نکڑی دا گوی انجامو مورا لیعذب اللہ المنافقین والمنافقات انجام داشو چی عذاب ورکی اللہ منافقان سڑو و منافق و خزو تا والمشرکین والمشرکات او مشرکان سڑو و مشرک و خزو تا ویتوب اللہ علی المؤمنین والمؤمنات او مہربانیو کی اللہ پا مؤمن سڑو و مؤمن و خزو بانجی ولی پا دوی مہربانی کی اگر امانت کی خیانت نہ دیکھے سر تیرہ سولے دے وکان اللہ غفورا رحیما او دے اللہ بخون کے مہربانا دے سورت پاولے کی گورا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیرے تقویٰ ویلے شیو سیدی یا ایوہ النبی سر یا ایوہ النبی اتقی اللہ تقویٰ کو او پاخر رکی بیا مومنانو تیرے تقویٰ ویلے شیو یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا دے دین بعد دے سورة سبأ سورة سبأ ديكي شبق ركوغاني دي او ديكي سلور پنزوس آياتون دي او مكي دي سلور دير شم دي مصحف كي لنزول بترتيب سرا لنزول بترتيب سرا اتا پنزوس تم دي دیتا سورة سبأ وی ذکر چی دیکی دا سبأ خار والو قصہ ذکر دا مقصد دا سورة اگر دا چی کم نعمتونا اللہ در کری کم نعمتونا اللہ در کری دی پاکی شکر ادا کوا غٹ مقصد پاکی دا تھی او دغشان پا دی که پا شرک بانی رد دی ذکر پا دی که با دا دو خبری دیری زیادی کی
شكر او بشرك باندې رد. موضوعات سورت هغه دا چې په دویم پیر به انسان را پاسي. الله رب العزت داود او سليمان عليهم السلام له ډېر نعمتونه ورکړي، د هغې تذکره د قوم سبا او په هغوی باندې چې کوم عذابونه راغلي د هغې تذکره، د ابلیس د تابعدارو تذکره، د مشرکانو د شبهاتو جوابونه، او دغه شان قیامت په ورځ د کافرانو مشرانو کشرانو یو بل سره جګړه، د هغې ذکر، د قیامت بعض احوال او مشاهد، او د مشرکانو حال په دنیا کې، او مشرکانو له دعوت ورکول چې سوچ وکوي او فکر وکوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. طول صفتنا ده كمال خاص الله لردي أغزات تي چه ده أغا پا اختیار کی دي، أغا سجي پا اسمانونو کی دي، أغا سجي پا زمكا کی دي. سورة الأحزاب آخره كاللوي چه الله به مؤمنانو باندې رحم کوي او منافقانو مشرکانو له به عذاب ورکوي. او دې صورت په اوله کې وایي چې الله د هغه په اختیار کې دي ځمکې او اسمانونه، نو د چا په اختیار کې چې دا دي هغه دغه فیصله کولی شي، دا فیصله بل څوک نشي کولی. وله الحمد فی الاخره، او خاص هغه لره صفتونه د کمال دي په آخرت کې. وهو الحکیم الخبیر، او هغه حکمتونو والا دی، پوه دی. يعلم ما يلج في الأرض، ويجي باغس چه ورننوزي پس مككي، وما يخرج منها، أو باغس چه روزي ده غزمكينا، وما ينزل من السماء، أو اغا چه راكوزي جدا اسماننا، وما يعرج فيها، أو اغا چه خيجي باغيك. زمككي چه دن سشه ورننوزي كما دانورا چه ولیکي ده فصل ده پار الله تي خبره، بسطي روزي سن روزي الله ده ينا خبره. اسمان نا چه سر وريج الله تي خبره، اسمان تا چه كم اعمال خيجي كم ملائك خيجي الله ده ينا خبره. وهو الرحيم الغفور، او اگر رحم كون كي مهربانه ده، يا رحم كون كي بخن كون كي. وقال الذين كفروا ويان كسان چه كفر کرده لا تأتين الساعة نبرازي منتا قیامت. ده کافرانو باس کی چودی ده قیامت نمونکر دی، حالانکه ده غرب ده چه نجدی شان ذکر شده تا قیامت را استسگران دی. قل اوایا بلا وربی، او قسم ده پرب زما، لتأتینکم خامخا رازی با قیامت تاسود، لازم با قیامت رازی، او اللی را وستیشی شانی وور کنسوک چی با قیامت را ولی. عالم الغیب، عالم دے پا پتو خبرو. لا يعزب عنه مثقال ذرة، نپٹیگی داغن پا اندازد زری، فی السماوات ولا فی الارض، پا اسمانونو او نپا زمکک، ولا اصغر من ذالک، او نورکی دی زرینا، ولا اکبر او نلوی، الا فی کتاب مبین، مگر پا کتاب خکارا کیجی. نو دی رب تا قیامت را اسے سگران دی ندی گران. او قیامت اللہوی چی لازم پا کار دا چی راشی، لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، رازی با دا دید پارا چی بدلور کی اگر کسانو تا چی ایمان را وڑی دا وعملو نکڑی دینیک. اولائک لهم مغفرت و رزق کریم، دغ کسان دوی لر بخند او رزق عزت مند. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزی، او اگر کسان چی کوشش کئی پا آیتونو زمن کی چی اجز کون کی یا مقابل کون کی اگر لرا، اگر کسان چی کوشش کئی چی دا اللہ دا آیتونو سر مقابلو کی، غواری چی دا اللہ آیتونو رو پر زی، غواری چی دا اللہ دا آیتونو سپکاویو کی مسخریو کی، یا طول خبر بگی دا نرازی. اولائک لهم عذاب من رجز علیم، در کسان دا دوی دا پار عذاب دے دا بد عذاب دردناکنا. ویر الذین اوتو العلم،
او ویني هغه کسان یا پوش هغه کسان چې ورکړی شوی دی ورته علم، یعنی قیامت راتل پکار دی. دو خبرې ذکر شوې، درېمه چې د علم خاوندان په دې خبره پوه شي. الذي انزل اليك من ربك هو الحق، چې هغه کتاب چې نازل شوی دی تا ته د طرف د رب ستانه هغه حق دی. ويهدي الى صراط العزيز الحميد، او هدایت کوي لارې د عزتمن ستایلی شوي ذات ته. چې د علم دې خاوندانو ته پته ولګي چې وګوره موږ چې په کوم کتاب ایمان راوړی هغه کتاب څه دی؟ هغه حق کتاب دی. قیامت چې کله دوی ویني نو د دې خبرې هغه دغه به ښه ډېر شي چې وګوره موږ چې کوم کتاب باندې ایمان راوړو هغه رښتینی کتاب. وګوره رښتینی ولو قیامت ته وګوره کنه. وقال الذين كفروا، اوی باغ کسان چې کفر کړی دی، یا اوی هغه کسان چې کفر کړی دی، دا د مشرکانو باس کیږي چې دوی په آخرت پورې څنګه خاندي. هل ندلکم على رجل، ایا ونښایو تاسو ته یو سړی؟ دا به بطور دی سیزاوي یاره یو سړی دی ته ونښایو څه چللی هغله؟ ينبئكم چې خبر درکئ تاسو ته، اذا مزقتم کله چې زره زره شئ تاسو، یا کله چې تاسو خاورې کړی شئ، یا کله چې تاسو وشلولی شئ، یعنی سرمن وشلېږي هډوکي هر څه ختم شي، كل ممزق په پوره زره زره کېدو سره، د دې څه مطلب شو؟ یعنی کله چې تاسو خاورې شئ. انکم لفی خلق جدید، یقینا تاسو به خامخا په نوي پیدایش کې یئ. خیال هم دی وایي دې سړي ته، دې دا مطلب خیال هم دی وایي، وایي چې تاسو خاورې شئ بیا به را پیدا کېږئ. افترا علی الله کذبا، ای جوړ کړي دي ده په الله باندې دروغ، چې ده خو به دروغ نه جوړ کړي کنه. ام به جنه، یا په ده باندې لیونتوب دی یا پیریان دي. الله وینا اصل خبره دا ده، بل الذين لا يؤمنون بالاخره في العذاب والضلال البعيد، بلکې هغه کسان چې ایمان نه لري په آخرت باندې په عذاب کې او په گمراهۍ لرې کې پراته دي. ځکه دا دوی خبرې دي. افلم يروا، اینو نه ګوري دوی؟ الله ورته دعوت ورکوي، ګوره اینو نه ګوري دوی؟ الى ما بين ايديهم وما خلفهم من السماء والارض، هغه څه ته چې مخکې د دوی دي او هغه چې وروستو د دوی نه دي، د اسمان او د ځمکې. مخکې وروستو نه مراد دا دی، یعنی دوی نه ګوري بره دې اسمان ته لاندې دې ځمکې ته، د دې په منځ کې دوی راګیر دي. نو چېرته به د الله نه وتښتي که الله پرې عذاب راولي؟ تښتېدلار هم نشته. ځکه وایي ان نشأ نخسف بهم الارض، که وغواړو موږ ورننه باسو به دوی په ځمکه کې، او نسقط عليهم كسفا من السماء، یا برا غزار کو پا دوی باندی تکڑی دا اسمان. ان فی ذالک لآیتا لکل عبد منیب، یقینا پا دی که خامخا نخدا دا پار دا هر بنده واپس کی دون کی اللہ تا. نوس اگر کم بندگان چا اللہ تا واپس کی پا گوی کی دیو دو باس کئی، سليمان او داود عليهما السلام. اما دا خبرو کړي دي صورت کې دي شکر دا موضوع ډیر ده، چې دوی له الله ډیر نعمتونه ورکړي خو دوی شکر ادا کړو، بل دا د الله غ بندگان دي چې الله ته واپس کیدون کیږي. ولقد اتينا داود منا فضلا، او یقینا ورکړي او موږ داود عليه السلام ته د خپل طرف نه غورواله فضل، فضل ولا من ورکړه ما نه غوره والی نعمتونه هر څه چې الله طرف نه دي. یا جبال اوی بی معه والطیر، اویلی و منگا ای غرونو پاکی وایی د ده سره، او تابع کړي و موږ مارغان. دا غرونو او دې مارغانو به د هغه سره چې دی نو تسبیح ویله پاکی به ویله، او داسې خوږ آواز ور الله ورکړی و چې دا هر څه به خوځېدو چې کله به هغه تلاوت کوو. وألنا له الحديد، او پسته کړې وه موږ هغه دپاره وسپنه. ان اعمل سابغات، ورته ویلي وو موږ چې جوړوه پوره زغري،
وقدر في سرد او اندازه کو په جوړولو د کړو کې یعنی کړی چې کله جوړې نو په اندازې سره جوړو د رزغري د پاره چې نه ډېری تنګي چې هغه سړی تنګي او نه ډېری کوله وي وعمل صالح او عمل کوي نیک پیغمبرانو ګوره د عمل نه دي سنې دي چې د عمل نه فارغ دي که پیغمبرم دی خدا الله بندگی وکي عمل وکي اني بما تعملون بصير يقينا زباغ عملون چتا سوي کوي لدن کي ولسليمان الريح او تابع کړي ومنګ د پاره د سليمان عليه السلام هوا غدوها شهر سهر وخت کې مزل دغه يوم يشو ورواحها شهر او ما زیګر کې مزل دغه يوم يشو این دیوی میشتی مزل چی پا سورلی بانی که ابید پیو رس کو سهر و ماخام که بیدا مزل کو دا اللہ قول دا نشنا با چایی ور کرده و اصلنا له عین القطر او بیولی و منگ دا گد پارا چینا دا تانبی و من الجن من یعمل بین یدیه بی اذن ربه او دا پیریانو ناغ سوکو چې کارونه به کول داغه په مخ کې په حکم د رب داغه سره یعنی د پیریان چا تابع کړو الله تابع کړو و مې یزغ منهم او څوک چې به کوک شو دا غوینا چا نه د پیریانو نه عن امرنا د حکم زمنګ نه یعنی چا چې به نافرمانی وکړه نذقه من عذاب السعير و بسکو من هغه ته د عذاب د اور لمبو ولنا دمکی چګره کا خو دې خو شنو بیا عذاب یعملون له ما یشاء جوړول باغوی داګه د پاره سچي باغه وختل مم محاریب د عبادت خانونا او تماثيل او کټونونا یا نمونه د عبادونا چویلی او تماثيل او مجسمونا نو به د اشکال لازم چې مجسمی دا خو تصویران لازم نره چې مجسمه به د سروه و د زناور و د انسانانو دا لازم خونه ده که بل اگر که بعض علما ویلی چې او دا مجسمی تی مراد دی او لکه وی دا ازمرو و دا بعض زناور و مجسمی به جوړولی دی پیریانو دا د پاره یو خو دا خبره به سند ده که سند وی به خو موږ سمعنا و اطعنا موږ سره بله خبره نه دوی بلا جی سڑے سو چکی نو دا اللہ دا انبیاء سر دا نی دی مناسب جاوی دا کارو کی سلیمان علیہ السلام سر کم با چاہی دزا دیتا سر زورت تا چنا ازمری تصویر ہو باسی وزان تیل گئی اگا ازمری دا دیتا عبی رئی نو دیتا سورا انسل جوڑی اپا تو مگر سڑی سر دا کار مناسب دا تھی نو عام مجسمی تی مراد دی یا تی کٹون مراد دی او یا نمونی دا آبادی خیسته خیسته آبادیانی با دی پیریانو جوڑا ولی وجیفان انکل جواب او خانکون پشان دا حوزونو غوٹ غوٹ خانکون با و قدور راسیات او کٹوی یا دیگون مضبوط ولار پزی غوٹ غوٹ دیگون دب ولارو بس پزی بانتی پا پوڑو باغی تا خطل کو زیدل کی دو او دا خو اغلا باچاو دیسی بے کولا گن دی مکی دا کم قریش چی دی دا جاہلیت پا روزی که بدوی کم بازو بدا کشن دعوتو نا کولا یعنی دیکھتاو پا پوڑو بان خطو کو زیدو با دا سی دعوتو نا بے کولا اعملو آل داود شکرا عمل کوي اے اولاد د داود علیہ السلام شکر لرا یعنی شکر وباسي چې الله د لدوم نعمتونه درکړي دي وقلیل من عبادی الشکور او لک دی د بندگانو زمنګ نه شکر گزار فلما قضینا علیه الموت نو هر کله چې فیصله وکړه موږ په هغه باندې د مرګ کله چې سلیمان علیہ السلام ته مرګ را نږدې شو او اغا خبر کرده شون اغاوی چی اللہ که زمر شو منو بیا دا پیریان دا دی بیت المقدس دا آبادی کی بیا کار نکی اغا دا وقتی چی دا آبادی نوی کرده شی
دا مطلب نه چې مسجد اقصی د جوړ کړی دی، مسجد اقصی مخ کې جوړ شوی او هغه یعقوب علیه السلام جوړ کړی دی. هو د صرف سیجل کړی ترمیم ولا کړی، او ترمیم ولا په چا کړی؟ په پیریانو باندې. نو یا لکه زه مړ شم د پیریان بیا کار نه کوي. الله ته یو طریقه وښو چې صحیح ده، ته دغه امسا والو ودرېږه دوی ته ګوره. نو شیشې کمره په کې دی ولاړو، امساو سره لاس کې وه او الله ته سا واپس. او په دې کې بله دا خبر راښکاره کولو مقصد و، ځکه چې خلکو کې دا مشوره شوي وه چې پیریان په غیب پوهېږي، نو د دې خبرې به په کې مردو شي. د هغه نه سا وتې وه، هغه په دې امسا باندې تکیه لګولې وه ولاړه، لاسونه په داسې یخودي وه. پیریان لګ دي سهار ماښام کار کوي، سهار ماښام کار کوي. چېرې بادشاه ولاړ دی یریدو، نو هغه بیا دې امسا کې لاندې وینه پیدا شو چې هغه د لرګي د چینجېرې، او هغه ورو ورو خوړو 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 تر دې چې هغه راولېدو. نو چې راولېدو بیا خلکو ته د حقیقت پته ولګېده. بیا د هغې نه بیا شیطانانو بله خبره مشهوره کړه، وی سلیمان علیه السلام جادوګرو، نو په خپل جادو باندې د پیریان څنګ تابع کړي وګوره. بیا هغه سورې بقره کې تذکره شوې وه که نه، چې الله وي وما کفر سلیمان. سلیمان علیه السلام کفر نه و کړی، جادوګر خو نه و. فلما قضینا علیه الموت، نو هر کله چې فیصله وکړه موږ په هغه باندې د مرګ، ما دلهم علی موته ونخودو، هغوی ته مرګ د هغه إلا دابة الأرض، مگر حيوان دزمكي چنجي وتا داغوية غمرگو خو، داغا غمرگو وتو خو. تأكل من سأتا، وللي أمسا داغا. فلما خر نهر كلا چرا پريوتو سليمان عليه السلام، تبينت الجن، خكارشو پيريان خلقوتا، يعني دا پيريانو حقيقت خلقوتا معلوم شو چه دوی پا غيبو نپويك. اللو كانوا يعلمون الغيب، كچرت دوی پوی دے پا غیب باندی، ما لبثوا في العذاب المهين، نبوي وقت تیر کرد دوی پا عذاب سپا کون کی کی. دا کم سخت چی با دوی تیر شوا دا با پی نوی تیر شیخو که دوی سر دا غیبو علم وی. و سدین بعد اللہ رب العزت دا آغا چا تذکره که چا گوی شکر نرے ادا کرد. داود او سلیمان علیه السلام دا اللہ شکر گزار بندگان تھی، اس آگا چی اگوی شکر نرے دا کرے او اگا سبق خار والا. لقد کان لی سبئ فی مسکنیهم آیه، یقیناً وہ دا سبا والو دا پارا پا کورونو دا گوی کی نخی یا نخا، غٹی غٹی نخی وی دا اللہ دا قدرت او دا توحید دا گوی پا دی کورونو کی دا سیدو پا دی زکی. سبق دا پاسل کی دیو سڑی نومو یمن کی اسیدو، بیا آگا دومر مشہور شو چی دا آگا بانی دا آگا پا دی نوم بانی دی قوم لم دا نوم کی خو دیشو، بلکی آگا زیلم دا قنوم کی خو دیشو. دا دیسی ناشنا علاقہ و قسم قسم باغونو پا دیگی، قسم قسم او خیست خیست او با ناشکری اکڑا، اللہ رب العزت اگار سر دوی نواقستو. و دا خبر من مخکم بین کرد، بیدتم ویو پر ناشکری سر نعمتون ختمی. او دا لگ چیتا تنیخ کاری کن، دا لگ دا خلو سر دیر مورانو راورانو کل چی ناشکری کے دا قلق بدنم اللہ والی و بیاو پر دی لگ پسی مرمان کے. نو شکر ادا کد دا لگ بم دیرش، پر ناشکری سر دا لگ ندیری یہ دا دین ابم لا سوینزی او بیا با پدب پر لگو پسی چاڑی. او اللہ منگ دیر لیدری تا سوم لیدری چیو نعمت والا اللہ ورکڑو بی قدری کولا، نن پاک کا نعمت پسی من دوی خواگو تا بیا نمیدائی کی. وی دا کشانے اگر تعبیرم دیسی مڑو یا غم خواو خوچی وی نمو ریدری چاہتا دیسی دا کشیم خواو خوچی وی آگا وقتی چی بولی تکلوی جیرا اللہ در نعمت در کرد زمانا خوش نعمت زمان بیخ بونی ادوات تو نعمت
زمونږ لار شي خلکو تنخواګانې وګوره زمونږ دا تنخواه ته صبر کو. نن داسې حال بیا په هغه راغلی دی چې هغه یاره یو سل روپۍ ملاوېده خو چې ملاوېدي ناشکري مه کوئ. جنتان عن یمین و شمال دو باغونه و د ښۍ طرف او د ګس طرف نه ناشنا علاقه ده که نه، دې طرف ته هم باغونه دې طرف ته هم باغونه. کلو من رزق ربکم خورئ د رزق د رب ستاسو نه واشکرو له شکر ادا کوئ. د هغه دا هغوی ته امر شوی ده او موږ ته هم ده چې د الله رزق خورئ شکر ادا کوئ. بلدة طیبة خار مزیدار دے و رب غفور و رب خون کے دے. بل سکوارے خار مزیدار دے و اللہ بخون کے دے. خکل بخون کے دے چی کرتا سو دق سو کی چی ادلا تویلی چی شکر ادا کوئی عبادتی کوئی و خوری دا پرا خریز اک اللہ و تبخنک. دے دا مطلبوں نے دے چی مزیدار خار دے چی سری ذہن کرا جی کواو اللہ بخون کے دے نا. یعنی دیسے خوب ایدلتا دا دوی اللہ دا دی عذاب نوری نیدی بخلی اللہ بخون کے دے خوشی تا خود آگئی لائق شکن خوابوی ناشکری اکر. دیسی مویلے کی چی اللہ دوی تا دیار لس انبیاء لے گلے دیار لس بعضو آثارو کی رضی اللہ عالم خود دوی ناشکری کرے ہو. خب ایدلتا دا اوس و خزرج نیدی دام گرے دی علاقی دی کله چې په دې کلي باندې په دې سبق خار باندې عذاب راغی که نه دا خلک ټول وتښتېدو. نو اوس او خزرج ورته لاړو مدینې ته هغوی هلته آباد شو. او دغه شان غسان چې دا مشهوره قبیله وه هغوی شام ته لاړو. بعض لاړو عمان ته بعض لاړو تهامې ته. دغه ناشکرۍ د لاسه ټول تسنه شو ټول تسنه شو. فأعرضون مخوال وغوي فأرسلنا عليهم سيل العرم بس راوليكو منك باغوي باندي سيلاب دا بند تللي شوي. كم بند چي تللي شوي وكنا يا ديم چو تولي كي الله پي اغو بطول ركولا وكري. وبدلناهم بجنتيهم جنتين او ببدل كي وركري يا ببدل كي وركرو منك اغوي تا پا بدل دا دو باغونو دا دوی که دو نور باغونه. اگه دو باغونو خو ختم شو خو بوسم داگی پسی چی کم پاتی شو اگه دادی. ذواتی اکل خمت خاوندان دا میوو بدخوندو یو سو میوی پا که پاتی شوی چی اگم خوندون مزیدار نو. و اثل او غزان و شیئ من صدر قلیل او سشی دبیرو لگونا. آغا خیست باغونا او آغا چینی او آغا ولی او آغا مزی که سبا خار تا دکا وقتی ورغلی وی نو تشی عبادیانی او با پیراغلی دی هر سی ولی تبا کری دی باغونا پاتی شیئ دی بایی که یو سو ونی دا گزانو ولی دی یو سو دبیرو دی او لگا انتا که میوه دا اللہ وی اغم بدخون دا پرتد اغا سیلاب و عذاب ورس خراب کرد. ذالک جزینا هم بما کفر دا سزاور کرمونگا اگوی تا پا سبب داگی چا اگوی ناشکری کرده و وحل نجازی الا الكفور او منگ سزا نور کرو مگر دیر ناشکرتا. وجعلنا بینهم و بین القرى او گرزولی و منگ پا میز داغوی کی او پا میز داغا کلو کی اللتی بارکنا فیها چی برکاتا چولی و منگ پا غی کی قرن ظاہر کلی یو بل تخکارا و قدرنا فیها سیر او اندازہ کرنے و منگ پا غی کی مزل معنی چی دا کلی داغوی یو بل تسو نیجدیو امن و امانو امن و امان نوچی دیو کلی نبو تو بل بر آگے چی بل بو تو بل بر آگے بل بر آگے بل بر آگے برکات بکی اللہ دیر شئی چی بود امن و امان. او دعوت ویلیشیو سیرو فیها لیالی و ایاما آمینین گرزی پا دیکی دشپی او دورزی پا امن سرا. خارون او کلی چی کلی یو بلتی نجدی
نو بایکی د شپې او د ورځې سفر کیږي امن او امان. او خلک خو دا غواړي چې الله دا علاقې ابادې شوې فایده به سي امن او امان به تجارت به رزق به پراخوي برکتونه به. خو دا دومره سرکشه شوي دا نعمتونه چې ډېر شي که نه نو هغه پښتانه وي که نه وي پلاني خپې پرېښودي په سر روان دی. دا چې کله نعمتونه ډېر شي خصوصا د کمزوري چې ایمان یې او دین یې کمزوری د ده سره نو دی بیا څه نور څه وایي. نو هغوی وایي دا اوس څه سفرونه شو ګوره. سفر خو دغه مزه کوي چې د یو کلي نه بل کلي پورې داسې لارې چې سترګې د پسې راوځي او صحرایي او دشتي او تیری او فقالوا نؤوي اغوي ربنا اي رب زمن باعد بين اسفارنا لريوال راول بمنز د سفرون زمن كي وظلموا انفسهم او ظلموا كبزانون اخبلوا باندي فجعلناهم احاديث نوغر زول من اغوي خبري د عبرت وش خلق د سباق خارقي سولي بيني عبرت تبار چه عبرت والا ومزقناهم كل ممزق او تسنس كرل من اغوي وپورا تسنس كولو سرا ان في ذلك لآيات يقينا بديك خامخا نخدي لكل صبار شكور دپار د هر صبرناك يا د هر دير صبرناك او دير شكر كونك مؤمن شکر ادا کوي د نعمت صبر کې په سخته باندې ځکه دا دوه دلته ذکر کړو دا صفات. ولقد صدق عليهم ابليس ظنه او یقینا رښتینی کړه او په هغوی باندې ابلیس ګمان خپل فاتبعون روان شو هغوی په ده پسې. ابلیس په هغوی باندې دا ګمان کړه چې دوی به زما تابعداري کوي. الله وایي هغه ګمان د ابلیس رښتینی شو. الا فریق من المؤمنین سوا د یوې ډلې نه د مؤمنانو نه د ابلیس ګمان په هغوی نه رښتینی کېدو. وما كان له عليهم من سلطان او نو د لره په هغوی باندې څه زور الا مگر کې دلته خبره پټه ده چې مگر دا شیطان موږ مقرر کړی دی. زور خو الله دله داسې نه دی ورکړی چې ده په زور څوک ګمراه کړي. وسوسې خو ور اچولی شي وعدې کوي امیدونه ور اچوي. بیا دا ولې الله مقرر کړی دی؟ الله وایي الا مگر موږ مقرر کړی دی لنعلم من یؤمن بالآخرة چې ښکاره کړو موږ هغه څوک چې ایمان لري په آخرت باندې. ممن هو منها فی شک د هغه چانه چې هغه د هغې نه په شک کې دی. نو چې شیطان ای پته به ولګي چې څوک آخرت مني او څوک پکې شک کوي. چې ابلیس نه وي شیطان نه وي بیا خو ټول آخرت مني. وربک علی کل شیء حفیظ او رب ستا په هر شي باندې حفاظت کوونکی دی. دا هر څه نه خبر دی. اوس په شرک باندې رد کیږي او دا هغه خلک دي چې ابلیس په دوی باندې خپل ګمان رښتینی کړی و. د ابلیس چې کوم ګمانو د دوی په باره کې هغه هم برابر دی. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله ووایا راوبلئ هغه کسان چې ګمان کوو تاسو په هغوی د معبودانو سوا د الله نه. دا د سورت دویمه موضوع ده. موږ سورت کې دوه غټې موضوعګانې د الله شکر ادا کوه او شرک نه ځان ساته. راوبلئ هغه کسان چې تاسو د الله سره شریک کړي دي او دا ایتونه واضح هم دي خو د هغه چا دپاره واضح دي چې ما سره رواني په دې چې داسې سوچ پکې کوي. او چې زه په اوله کې یو ټکی ووایم او بیا یو څلوېښت منټه بعد یو کس داسې ماته ګوري څه نو څلوېښت منټه چې ته اوده پروت وې یا اسې دي کتو پاڼو ته بس ګورې هغه دې رنګ ته ګوري پاڼو دې رنګ ته او دا لیکل ورته دسې دسې کېږي خوځېږي ورته کې نه سړي له خوب ورکړی دا مخامخ چې صحیح نه داسې خوځېږي ورته نو ده ته لیکل دي چې کته به راکېږي ځکه دی غریب موږ سره نه دی بدن یې موږ سره دی زړه د بل ځکې دی.
نو دا واضح دی خدا آغا چا دا پارا چا آغا منگ سر بیداری او روانی فائده اخبال دا بل خون بوالی دیر خون دے پا قرآن کی چی کل پی سڑی دی سر روان پوئی کی رو بلی آغا معبودان چی تاسو دا اللہ سر شریک کردی دی لا یملکون مثقال ذرہ اختیار نلری پا اندازه دا ذری فی السماوات ولا فی الارض پا اسمانون و نپز مکا کی یعنی کسو کوئی چی اختیاری دی پا اسمان و زمکا کی نو دا خبر و ختم شو چی اختیار مختیار دا اللہ نرود چانیش او کی دی چی سوک داوی چی ننا برخی پکی دا وما لهم فی ما من شرک او نشتی اقوی لرپ دی اسمانون و زمکو کی سب رخا پا دی امردوش ننا سوکوی چی ننا برخی ندا خدا اللہ سر امرست کردی وا کرد چی اللہ دا مخلوق پیدا کو وما له منهم من ظهير او نشتي الا لرد دوين سوك مددگار نا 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 وي مددگار ندي ني برخشتي واخرت كي بسپارش كي ولا تنفع الشفاعة عنده الا لمن اذن له او فايده نور كي سپارش بنيز دا الله مگر آغا چاته چي اجازت ور كي داگه دا پار نو سپاتي شو ختم عرص ختم شو وی بدوی سوی این نه اختیار شدی نه برخ شدی نه دا اللہ مرست کردی دا نه سپارش دا اللہ دا اجازت بغیر کولی شی نو دا کٹ کم اقلان نی دا چود پراتی دی زکا اللہ ویلی اولائی که کل انعام دا دا ساروو زناورو پشاندی بلکی دا وینم بدتر دی وس اللہ وی گورا دا سوک چی دا ملائکو بندگی که یغوی تا پراتی دی اللہ وی دا غلوی مخلوق دا ملائک لوی مخلوق تے کنا تخوی دا دوی اجزی تو گر دا اللہ پا مخ کی چی دا مخلوق دا اللہ پا مخ کی دا سی اجز دے نو دا اللہ سشان دے بیا او چی ملائک دا مرکم زوری دی نو بلکم مخلوق دے چی اگر بہتر اللہ سر شریک کیا و ملائک دا اللہ سر ندی شریک حتی اذا فزع عن قلوبهم تردی چی کل یر لری کڑیشی دا زلونو دا غوینا زلونو دا چانا ملائکون حدیث کی دا رضی حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی چی کل اللہ فیصلہو کی گنا فیصلہ نو پدی ملائکو بند یر راشی یر سم یر پی راشی بیوشی پی راشی بیوشش نو چی سنگا دا حالات برابر شنو بے یو بلتے ہوئی وی اللہ سوئی نو طول یو بلتے جواب ورکی وی اللہ حق ہوئی دا مخلوق دا اللہ سر شرک کے دیش چی دوی دا اللہ پا یو فیصلہ بانی دوم رب دوی حیبت رازی نو ستا بابا ستا پیر او ستا بلا و بل بزرگ تے سنگ دا اللہ سر شرک شو قالوا ويغوي ماذا قال ربكم سوي رب ستاسو قالوا الحق ويبغوي حقوي وهو العلي الكبير او غوچتي دير لويزاتي ده ملائكه وين هذا قل اوايا من يرزقكم من السماوات والارض سوك رزق دركي تاسو تد اسمانون ودزمكينا قل الله اوايا الله يعني زمان جواب خدا دي جسوكي وركي الله وإنا أو إياكم أو يقينا من ياتاسو لعلى هدى خامخا بهدايتيو أو في ضلال مبين يا بقمراهي كاركيو وزدي سمت لبدي إذا كنت أوصل بار بار ويم تي سري بتر جوما كار نكيجي لدي مطلب داري تقول من خدا ويو تي رزق وركول ولا سري بيو اللاتي من داوي جي الله دا دي الله دا دي الله دا مؤمنان تاسو داوي تاسو داوي تاسو دا داغ صبر خدار تاسو نه داغ پر بچشتي او دي سي دي مشرکان او سوچو کي چې من به په هدايت يو کنه تاسو په هدايت يي اوسې پوه شو کنه یعنی او دوانو کې دوانو خو په هدايت نشي کېږي کنه نه دوانو گمراه دي یو پہ ہدایت یو پہ گمراہی دی استاسو سوچو کہ ایزا من خدا اللہ دا پارت دا ہر سا ثابتو او یوازی ورہ ثابتو سنچا گویری
تاسو سره برخدارانم جوړوي بی ادبیم کوي ګستاخیم کوي و سوچو کوي چې من په حق یو که تاسو په حق لکه دی دیسی مثال تیو سړی ته دا وایي کنه چې ګوره الله وی د پیغمبر ته بیداری وکړه زه چې دا کار کوم او ځکه چې دا دلیل لی وګوره زه لګیامه کوم ته وایي چې نه علاقه کې دا خلک نه مني مشرانو نه ده کړي ته پرې روان یې اوس ته سوچ وکړه زه په حق یم که ته په حق یې اوس وی پوه نه شوی که څه چې پوه شوی قل لا تسألون عما أجرمنا او ایت پوس بنیشی که ده تاسونه ده هگا چی جرم کرده ده منگ ولا نسألو عما تعملون او تپوس نیشی که ده زمنگنا ده هگا عملونو چی تاسوی کوئی یعنی زمنگ خپل عمل لیست تاسو خپل عمل لیزی پتا بلگی بیا اللہ زمنگ نستاسو تپوس نکی و تاسو نا زمنگ تپوس نکی قل یجمع بیننا ربنا او ایا جمع بکی منگ لر رب زمنگ قل يجمع بيننا ربنا واجم بك منغلرا رب زمن ثم يفتح بيننا بياب فيسلوك بمن زمنك بالحق حق سرا وهو الفتاح العليم وغا خفيسلك ونك بوهدي فيسلي ورسول روانه ذاك قل اوايا اروني الذين الحقتم به شركاء اخايمات اغا كسان چی یو زیکری دی تاسو دا اللہ سر چی شریکان دی وی خواهی کن وی خواهی مطلب سدی ولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بوتان نلی دو نصر مطلب دی وی خواهی بارک اللہ فیک وی خواهی مانا دا دوی حقیقت را تا بیان کئی دا دوی کارناما دوی ستور والی دا بیان کئی کنا چی تاسو دوی دا اللہ سر شریکری دی کلا ہیچ چری نیشی کے دے ہیچ چری دوی دا اللہ سر شریک نیشی کے دے دا مطلب دے ولی بل ہوا اللہ العزیز الحکیم بلکہ اما غا اللہ زورور حکمتون والا دے دا کس رسول شریک نئے پیغمبر تخپل کار کوا اوستا کارم دکا دے وما ارسلناک الا کافتا للناس او نئے لے گلے منگتا مگر دا طول خلق دا پارا بشيرا ونذيرا زير وركونك ويرا وركونك ولكن أكثر الناس لا يعلمون أو مگر دير دخل كنا نبويج نبويج نقول دي خبرته ويقولون ويدوي متى هذا الوعد إن كنتم صادقين كلا بيدا وعد دا قيامتك يتا سرشتني جابت شاي ديكي ورا سويت زورت نشتي كتا سويت جيرا سويت بوكي جي مسلمانانو بويلي کنا مشرکانو بویلی وازی ها دا چای ویلی مشرکانو آخرتنا منکر کلب قیامت رازی مسخره بے اکڑا قل ورتو آیا لکم میعاد یوم تاسو در وعد دا یو رزی دا لا تستأخرون عنه ساعة چی نبا رستو کی دیشی تاسو دا گینا یو سات ولا تستقدمون او نبا مخی کی دیشی را بشی اغا ورز سبروک وقال الذين كفروا او ياك سانشي كفر كردي لن نؤمن بهذا القران هيتشري ايمان نرودو من بدي القران ولا بالذي بين يديه او نفاق كتاب نوشي مخكي دنجي بشر يمنون ها القران نم منكر دي نور نم منكر دي الله يصبرك دي هر سبب تولجي نو دا قیامت یو منظر اللہ بنتا بیانی چی دا مشرانو دا کشرانو منز کی بسکی گی بحث کی گی ولو ترا اذی الظالمون موقوفون عند ربیهم او کچر توینی تا کل چی ظالمان با ودرو لیشی پا دربار درب دا گوی کی یرجع بعضهم الى بعض القول ورگرزی با باز دا دوی بازو تا خبرا مانا جوابونا یو بل لبا جوابونا ورکی یقول الذین استضعفو او با ویاغ کسان چی کمزوری گن لیشیوی دی یعنی کشران موریدان للذین استکبرو آغ کسانو دا چی لوی کڑی دا مشران پیران لولا انتم لکننا مؤمنین کچرتتا سنوینو خامخاوی بمگ مومنان دا بسو کوئی
كشرا. قال الذين استكبروا أبو يغ كسان چلوئي كردا للذين استضعفوا أغ كسانو تا چه كمزوري گن لشيو أنحن صددناكم عن الهدى أي من من كري تاسو ده هدايتنا بعد إذ جاءكم رسو ده دين چراغ تاسو تا بل كنتم مجرمين بل كوي تاسو مجرمان مشران بوتي زمان أخواشي أخواشي وركيغي من من كري ولي هداية راغ لينو وحي بيان إدنا پیغمبران ونه علماء ونه بل كنتم مجرمين بل تاسو وي مجرمان تاسو كم خباست بروت اسی سمر بدوی و شرمیگی دی خبری سارا چی دا چا دا پارا چی منگ جگڑک کولا چا دا پارا چی منگ اللہ دا اللہ دا رسول سر دشمنی کولا دا علماء سرم دشمنی کولا نن اگوی منگ توی چی تاسو کی خباست بروت تاسو وي مجرمان وقال الذين استضعفوا او با ویاغ کسان چی کمزوری گنلی شوی دی اگوی بم جواب ورکی للذين استكبروا اغا كسانو تا چلوئي كردا بل مكر الليل والنهار بل كي چلو نستاسو دا شبه و دا ورزيو من من کردو دا اغا هدایت نسي شي استاسو چلو نو دا شبه و دا ورزي يعني استاسو اغا کوششونا سهر بمم کوشش کو دا شبه امتاسو کوشش کو چه من دري دين نواو دا اغا دراس من منشي اذ تأمروننا كلاچي بحكم كوتا سومنتا ان نكفر بالله چي كفركو با الله باندي ونجعل له اندادا او وقرزو وغل رب رخداران واسر الندامة لما رأوا العذاب او پتبكي دوي خبمانتيا هر كلاچي ويني عذاب چي كلا دا عذاب دوي خبرو كي دي وچي كلا دا عذاب او دا ووري وغلمبو كي كنا اللوی پزرونو کبلو یرمانونا پت کی دی لوی حسرتونا ندامتونا بس پزرکی ساتلوی خدینو اس بینولوی سمت لب شو دیگه چی ووری مخیط ووری سجی پوری خبر اوشوا و بی خبر طول پت اکڑا و جعلن الاغلال فی اعناق الذین کفرو او بگرزو منگ توقونا پا سطونو داغ کسانو کی جی کفر کلے دے حل یجزون الا ما کانو یعملون سزا نور کلے کی گی دوی تا مگر دا حق عملونو چی دوی بکوئی یہ ظلم خوال اللہ نے دیکھنے کر و دوی تا دا دوی دا اعمالو بدل ملوی کی او اعمالو کی دا دوی یو کفر انکار دا ہدایتنا وزگور اللہ وجہ بینی وجہ چی ولی اکثر دا مالداران او دا اللہ چی ولی دیر نعمتون ورکڑی دی او دا مشران دا کلو دوی ولی دا انبیاؤنا اکثر دوی چی دینو زیاد انکار کرده دی یا اولا کی دوی کرده ولی وما ارسلنا فی قریت من نذیر او ندے لگل منگ پا یو کلی کی یر ورکون کے الا قال مترفوها مگر ویلی دی كبرجن مالدار خلق داغا كيلي مترفوها مست خلق معنى كبرجن مالدار مالدارو كي دين دار مشتي خدلت مالدار كم يمراد دي كبرجن بيدنا إنا بما أرسلتم به كافرون يقينا منك باغا سجي تاسو پيرا لغل شيو يه كفر كون كيو خصبا بيوه منك دا دين نمانو وجدا وقرا وقالوا ويبا وي نحن اكثر اموالا واولادا من ديريو باعتبار دمالونو دبچو سرا وما نحن بمعذبين او نيو من عذاب راكري شوي جي دمر مالون الله راكري دمر بچين الله ومن العذاب راكي من خاص خلقيو قل ورتوايا ان ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر يقينا رب زما براخي رزق چالر چيو غواري او كميي دا خود اللہ کار دے رزق زیادہ اول کم اول ولیکن اکثر الناس لا يعلمون او مگر دیر دا خلقون نپوئی وما اموالکم ولا اولادکم او ندی مالون استاسو او بچی استاسو باللتی تقربوکم عندنا زلفا باغ طریقہ چرا نزدیکی تاسو منگتا پا نزدیکت سرا یعنی کتاسو دا وائی چی دا مال او دا زامن دا دی دلال سمان اللہ تا نیج دیکڑشی و دا اللہ عذابون نرازی اللہ و دی سکونه دا
ها الله تنجدي كتب ديكي إلا من آمن وعمل صالحا مگر آغا سبچ إيمان رولد وعمل کرد نیک الله تدي نجدي دي الله مال تو بچو تو خونه گوري چرا چا مال دير دو بچو دي ها آغا سڑیل مال او بچه فائده ورکوله شي چا آغا مال او بچه دا الله دا دين مطابق استعمال کرده یو لگوله ای بیا دغه بچیم دی نږدې کوي الله ته دغه مالیم نږدې کوي الله ته خو هغه هم په دې عمل صالح کې را نه دی الا من آمن و عمل صالحا نیک عمل کې دننه راغی که الله دې موږ ته نصیب کړي او الله دې موږ زموږ دا بچی او زموږ دا مالونه او زموږ دا بیبیانې دا ټول دې الله زموږ دپاره الله ته د نږدې کېدو ذریعه وګرځي فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا ندغ كسان دوي لربد لدو چند دا ووجد عملون دا دوي وهم في الغرفات آمنون أو دوي بابا بنگلوك أمن والي الذي منك توز منك مور بلار تنسيبك والذين يسعون في آياتنا معاجزين أو أغا كسان چه كوشش كي بايتون زمنك مقابل كونك أولئك في العذاب محضرون ندغ كسان با فعذاب كي حاضر كريشي قل أوايا إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده يقين رب زما فراخي رزق چال رچي أغواري دا بندگانو دا غنا ويقدر له أو كمي غلرا بار بار دي سي آياتونا مخي لرازي مقصد صرف أوريدن دي مقصد کا ٹاکہ داری چھتا پا دی خبر صحیح ایمان روڑی چی رزق کمول او زیادتول در اللہ پلاس کی دی نبیہ با صبر کے او شکر بادا کی صبر با کی زکا چی بس اللہ کم کڑے دی شکر بادا کی زکا چی اللہ دیر کڑے دی وما انفقتم من شیئن فہو یخلفو او آغا چی خرچ کوئی تاسو سشینو اللہ با بدل در کئی دا گئی یا اللہ بدل ورکی دا گئی دے اولی دلتا ہوئے یعنی مخی اللہ ویچی رزق تنگول او پراخ کول دا چا لاز کی دی دا اللہ لاز کی دی نکہ سوک دا ہوئی چیز دا مال ولگو ما دا خوبا ختم شی اللہ وی نا کپا دین دی ولگو فہو یخلفوہو نو اللہ با بدل در کئی دا گئی یعنی دا دی با بدل کی با نور در کئی یا چا دا ویلی فہو یخلفوہو چی دی که دا زمیر دا کمال تراجی دے یعنی کم مال چی تاولہ گو ہم دا کمال زان لبل خلیفہ را ولی خلیفہ ستا ہوئی اروس تا پا دا پسی شاہ ترات لو لاتا خلیفہ ہوئی دا مال با پزان پسی خپل خلیفہ را ولی لدی پزی با اللہ بل صدر کی چی تسم دا اللہ دا پارا لگے دا غیب بدل کی تا تا یہ اسم ملاوی گی چاکہ خلیفہ شو اگر حدیث تا اس نے چھ دو ملائک را کزی ہر سہر اگر یو پکی دا دعا کی چھ یا اللہ چھ سوکم استا پدار کی مال لگئی نتولا دا غیب بدل کی ورکا یعنی چھ دنکم مال لگی غیب بدل کی ورکتنور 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 وہو خیر الرازقین وغر غور رزق ورکون کے دے ويوم يحشرهم جميعا او بكم ورچ راجم بكي دوي لرطول ثم يقول للملائكة بيبؤوي ملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون آية دا كسان خاص تاسو لئي با عبادت كو إن أغد دادي دا بالله ملائكة توي أغد دادي أغد تاسو عبادتي جي كو قالوا الله خو خبر دي خو دا حجت قائمولو دا پارا او دا مشرکانو دا زلیل کولو دا پارا او دا ملائکو دا شان راخ کارا کولو دا پارا تا پوس کی قالو وی با ملائک سبحانک پاکی دا تالرا انت ولینا من دونهم تزمنگ واکداری غیر دا دوینا یا اللہ تزمنگ معبودی واکداری منگ تازو سر شرک ندے کڑے نمنگ چاہتر شرک کولو ویلی دی نمنگ پا دی رازیو او نا دوی زمان بندگی کردی دا بلکانو یعبودون الجن بلکہ دوی با بندگی کولا دا پیریانو
أكثرهم بهم مؤمنون دير دوينا باغوي باندي يقين كون كيو يعني بيريانو كي كم شيطان عندي أكثر تي الإنسانان غمراه عندي شيطانانو يمن ليلة أو شيطانانو غمراه كري بيريان ولد دا مطلب دي خانو دي تبوي ليش يقول فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا نو ننو رز اختيار نلري باستا سبازو لرا دا نفع او ندا نقصان ونقول للذين ظلموا او بوايو من اغا كسانو تجي ظلم كرده ذوقوا عذاب النار وسكي عذاب دور التي كنتم بها تكذبون اغا چي وي تاسو چي اغا بمو دروغ جن گنو اغا وور بتاسو دروغ جن گنو ننی وسكي الله وي وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات أو كلت الوستليكي بدوي باني آياتنا زمن وازها يعني دامنا چه الله وسر الظلم کرده جهنم تلارو الله وينانا آياتنا ورغليو خود دي ظالمانو ده چه بكل ده آياتنا بيان شو كان ده وازها قالوا ويدوي ما هذا إلا رجل نده ده مگر سره ده يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم غواړي چې منه کې تاسو د هغه سنه چې عبادت یې کوو پلارانو ستاسو اصل مقصد د ده دی دویمه به یې دا وي وقالو اووی دوی ما هذا الا افک مفترا نه دی دا مګر دروغ دي جوړ کړی شوي قرآن ته به یې وي درېمه خبره وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم اووی هغه کسان چې کفر یې کړی دی په باره د حق کې هر کله چې ورته راغی هر کله چې دا حق راغی دوی ته کافرانو ته ان هذا الا سحر مبين نه دی دا مگر جادو دی ښکاره نو درې خبرې وکړې چې یو خو دا سړی دی غواړي چې تاسو د پلار نیکه د لارې نه واړئ دویم دا چې دا دروغ جوړ کړی شوي دي درېیم دا چې دا څه دی جادو ښکاره دی الله وی وما آتیناهم من کتب او ندی ورکڑی منگ دوی تا سا کتابونا یدرسونها چی دوی الولی آگی لرا یعنی دوی چی دا کم شرک کئی او دیتا حق لاروی نو اللہوی ما خود دوی تا سدی سی کتابم ندی لگلے چی پا اگر کتاب کی دوی دا خبر الولی چی او دا شرک جائز دے روا دے وما ارسلنا الیہم قبلک من نذیر او نه دی لیږلی موږ دوی ته مخکې ستانه څوک یره ورکوونکي یعنی دا هم نه ده چې مخکې ورته موږ یو پیغمبر لیږلی وو هغو ته څه ویلو ودې کوي ښې هغو ته څه ویلو چې دا جایز دی دا ګران جوابونه هم نه دي که نه ګران دي اسان دي خو د هغه چا دپاره چې هغه سوچ کوي او چې سوچ نه کوي که نه اچانک ورته دي څه اچانک دي شي د اسلام څو ارکان دي تا شو اسلام هغه دغه اسلام د تا چې منلی یې څو ارکان دي نه غریب په دې دنیا کې نه دی او په دې دنیا کې نه دی نو هغه به څه موږ له جواب راکړي څه چې څه ووایم خو چې سړی بیدار نه شي ویښ نو اوس ما دا وي ما یو نه دی لیږلی الله وایي چې موږ نه دی لیږلی مخکې یو پیغمبر ستانه نو خبره خو واضح ده چې خبره د شرک روانه ده نو موږ دسې پیغمبر هم الله وایي نه دی لیږلی چې هغه دوی ته ویلي چې دا شرک ستاسو روا دی ځکه الله یری چې که تاسو دا وایي چې موږ زورور یو او به موږ عذاب نشي راتلی وکذب الذین من قبلهم او تکذیب کړی دی هغه کسانو چې مخکې د دوی نه دي پخوانو کافرانو هم تکذیب کړی وما بلغوا معشار ما آتیناهم او نه دي رسیدلی دوی لسمې حصې د هغه څه چې ورکړي وو موږ هغوی ته چا ته پخوانو کافرانو ته یعنی پخوانو کافرانو له الله دنیا د دوی نه زیاته ورکړې وه دوی خو د هغوی هغه لسمې برخې ته هم نه راشي نو دوی په څه باندې تکبر کوي فكذبوا رسلي نو دروغ جنو گنل اغوی رسولان زمن فكيف كان نكير نسنگ شو عذاب زما اغوی لرا
په بل طریقه ول دعوت ورکی قل اوایا انما اعظکم بواحده یقینا نسیتکم تاسو ته په یو خبره تاسو راشي یو خبر دعوت تل درکوما ان تقوموا لله چې ودرېږئ د الله دپاره مثنا دوه دوه وفرادا ويوازي يوازي ايه دي سكارو كي راشي سبحان الله ده الله يا خبري پیغمبر دوی تو وای چې دوه دوه ودرې گئی او دا موضوع شروع کی زمان ببارکی چې دا پیغمبر پرشته لی ونی دی سوچو کی تاسو خیر خلقی سورة دا انداز دا دعوت و قریش گره دیرو خیر خلقو او دا دوی منل چې دا موږ چې سوی دا ټول یې سره کوسلی دي نو دلته ورته الله وایي چې ګوره دوه دوه کېنئ دوه کسان ځان له کېنئ یوازې بیا دا موضوع شروع کړي یو بل سره وچیړئ په رښتیا دا سړی لیونی دی په رښتیا په دې پیریان دي په رښتیا په دې جادو شوی دی یا یوازې کېنئ یوازې که دوه نه کېنئ الله وایي یوازې کېنئ ځان له داسې یو جدا ځي کې کښېنه که نه الله ښه پوهه درکړې ده سوچو که لیونۍ دي سي جادوګر دي سي هسې دا څه ناشنا طریقه ده ثم تتفکروا بیا سوچو کوي ما بصاحبکم من جنه نشتې په ملګري ستاسو څه لیونتوب ان هو الا نذیر لکم نه دی هغه مګر یره ورکوونکی دی یا یره درکوونکی دی بین یدی عذاب شدید مگر یره در کون کې د تاسو ته بین ید عذاب شدید مخکې د عذاب سخت نه دا حقیقت قل اوایا ما سألتكم من اجر فهو لكم اگر چې ما غوښتل استاسو اگر چې ما غوښتل د استاسو نه سمزدوري نو اگر د استاسو شي معنی چې ما غوښتل استاسو نه سمزدوري اگر مې د غوښتل چکه چې شاعر نه دی جادوګر نه دی شاعر شو جادوګر شو مزدوري به غوښته خپل څه مهنت به غوښته نو ځکه وایي هغه دې مستاسو شي ان اجري الا على الله نه ده مزدوري زما مګر په الله ده وهو على كل شيء شهيد او هغه په هر شي باندې ګوا دی قل اوایا ان ربی یقذف بالحق یقینا رب زما ورغزاری حق لرا په باطل باندې علام الغیوب عالم دی په ټولو غیبو باندې د الله کار دقه دی چې هغه حق ورغزاری په باطل باندې قل جاء الحق اوایا راغی حق وما یبدئ الباطل وما یعید او ابتدایی پیدایش نشي کولی باطل او نه دوباره کولای شي یبدئ الباطل یو معنی چې راښکاره کېدی نشي نو نه اول پیر راښکاره کېدی شي او نه بیا راښکاره کېدی شي حق راغی باطل یې ختم کړو نو نه بیا راتلی شي دغه زوړ باطل او نه اول پیر پیدایش کولای شي ځکه چې حق راغی او د الله کار د کدی تیر شو ایت کې بیان شو چې د الله کار د دې چې هغه حق لره ور وزاري په سب باندې په باطل باندې قل اوایا ان ضللت کچرت گمراه يم ز فانما اضل على نفسي نو یقینا گمراه کیږم وبال به زما په ځان باندې که زه گمراه يم وبال به ما دی کنه وإن اهتديت أو كشرت زه هداية ولا يما فبما يوحي إلي ربي نبديتي وحي كرد ما ترب زما خيال مديك أنا ده هداية نسبة أغالا تكي كهداية ما تبلا وشوية دي ما هو الله ده وحي دلاس نو چرت بغتي غتي خبري نكوي ها چې دا زه یو دیسې وم او زموږ جو پلار دیسې و هغه جو زه ناست وم او هغه جو ما محنت وکړو ما سخت څه چې دي الله راکړي دي دا هدایت دا دینداري دا په دین پوهه دا ټوله د الله طرف ده ها زه منم چې لازم پکې اسباب دي خو ما او تا به دغه اسبابو تذکیره نه کوو تذکیره به د چا وکړو هغه به د الله وکړو ها که بیا چا دا معلومات وکړو چې طریقه راته وښایا بیا موږ د اسبابو باس کولی شو خو نور به موږ په اوله کې او په آخره کې تذکیره د چا کوو هغه به د الله کوو
إنه سميع قريب يقيننا قاوريدون كيدين يجديد وسلا دوي دا مرق حال يا دي شدو خي وسنمني خي وخر روان دي شو بي مني خو بيا ومن الفايدة نوركي ولو ترى إذ فزعوا أو كچرت ويني تاكل شدو بويريجي فلا فوت نو نبي بچكي دل ويريجي سمت لب دي ملك الموت بويني مرق برايشي دا مرق يرى برايشي يرى دلتا مرق يرى فلا فوت بچكي دا بني وأخذوا من مكان قريب أو بني ويشدوا إذا زين يجدينا دا مرق بچارة وسطى لا تسقران ندي بس يو أمر دا ودزر أولي سره نا الله وزيدا نجدين سره راني سب دا مرق سدي جغت كارون نجلارين برازي ويو غت قصة دا أمر وطوك چه دا جون ختم جو بس ختم شو نا الله ومنك دا نجدين براو نيسو منك تراني والله وسقران ندي وقالوا وي بدوي آمنا به إيمان راوڑو من بدي قرآن آغا تيم كي وي ها فالله سوي دي تغو كي دي وأنا لهم التناوش من مكان بعيد أو دا كم زينا بعيد دوي لر راني ولد آغا لري زينا برزخت سوي لري وي أو دا دوي ندي دنيا تي لري وي چی یعنی اس دا آغا آخرت نتا دنیا تا سنگ لاس روک دے کی گی دیسی یا مانا دا چی ہر آغا شئی چی تا ندے مندلے خو تانا لری دے کنا تو اس آغا لری سنگ منی لاس سنگ و روک دے آغا تانا دیر لری شئی دے نو یو خو تانا لری پا دی مانا چی تا ندے مندلے نو دا آغا لری سر خلری شو پس مرگ باند نو خلری شو کنه یو خطان لری او کنه نو مرگوم راغه نو سشو خلری شو وقد کفرو به من قبل او یقینا کفر کو دوی پا دی باندی مخکی دا دینا مخکی دا دی مرگ رات لونه خود دوی دا نمانو انکاری کو ویقذفون بالغیب من مکان بعید او ولی دوی غیب خبری بی دلیل دا زیلرینا سنگا یعنی دی مرگ در اطلون مخ کی دوی منکرو دی قرآن نو دی پیغمبر نا او بی دلیل خبری بی ویشتی دی زیلری نا بی دلیل خبری مانا کلبی بی یر قرآن دی زان نجو کڑی شوی دی کلبی بی در جادوگرانو خبری کلبی بی پیغمبر لی ونی دی در طولی بی دلیل خبری با دوی ویشتی را ویشتی اللہ وی در اٹکل خبری دنیا کی وسی منی وحیل بینهم وبین ما یشتهون او پرده براشی پا منز دا دوی او پا منز دا آغا سکی چی دوی غواری کما فعل بی اشیائیهم من قبل لکه چی کار کرده شوی او دا دوی پشان خلقو سر دا دی نمخ کی مرگ پرده شو کنه دا دوی او دا سپا منز کی ایمان پا منز کی بارک اللہ فی زکی جدلت دوی ایمان غواری نو دلت عام خبرم دا مرگ پردشی دا انسان پا منز کی او دا بچو دنیا پا منز کی کو زمان دا پارا بکی او فائده تا اس تو بیان کم دا سینا دا سینا چی توی چی جوان بزا سبا برابر کم و بل سبا او دینداری با شورو کم زا خیر دا ورز دوا دی سینا مرگ رایش او ستاو دا توبی پا منز کی پردش انن توبو باس او دا موقع دا خصوصا دیش پو کی خیر دی دنیا نبلک نقصان ورکولی شی یو قول دا جواز پا کشتی پا دیش پوکی دنیا لے نقصان ورکول یو قول دا جواز اگشتی حیر دکہ دنیا پا گلے کتا برش دیر برکتی شپید یو لا اس کے دقت دلے قدر وہ سکتی محروم شوید دیر لوے خیر نمحروم شوید پا کال کی اوش پا دا او بیا پتنیش دنیا کی بیو یا بنیو بل کال جا خیر دک تکلیف پوکی تیر کئی او دیر دا افسوس خبره دا پختنو دا جمعتون چوینه پا دی تراووکی و پا قیام کی زمانگ دا جمعتون نا زمانگ پا تلکی او دا نور و قومون دا جمعتون نا دا گوی پا تلکی نکا معلوم اول گواری قصه پا اختصار زن دیر مستره کوا دا گا علاقی او دا گا محلی جمعت تزا پا تبولکی او دا ورزی دا عبادات و دا کوششونی دا توبو دی مقصد می داو چه توبو باسی
الله ته واپس شي مخکې د دینه چې پرده راشي زمونږ د توبې په منځ کې. انهم كانوا في شك مريب يقينا ديو بشك سخ شكي ها ده صورت باول کی ده خبر ذکر شی و چی مشرکان اخرت نہ منی ده صورت پا اخر کی دی چی منی خو پدی سی ذکی منی چالتا منل فائدہ نہ ور کئی ده دین بعد ده صورت فاطر دا ډیره ګرانه ده اوس ته مونږ ته ووایه فایدې دپاره ځه څوارلس پیرې ماشاءالله الله دې ژوند کې برکت واچي ستاسو او الله دې مزید تاسو ته علم نافع نصیب کړي. سورة فاطر دې کې پنځه رکوګانې دي پنځه څلوېښت آیتونه دي مکی دی مصحف په ترتیب سره به سویمي پینزه دیرشم او نازل دو پا اعتبار سر دری سلو اختم دی مشهور نوم فاطر دی زکر چی دا اللہ دا وصف پاول کرا گلائی دی او دیتا سورت الملائکہ هم ملکی گی سورت الملائکہ زکر دی کتا ملائکو تذکیره دا مقصد دا سورت دا اللہ رب العزت قدرت پا کبین شوی دی دا اللہ دا قدرت دیری نخی پا کبین شوی دی پا دی هدف چی دا قدرتون والا رب لائق دے دا دی چی دا دی یوازی بندگیو شی دا دی تعظیم دیو شی دا دی ندی یر اکڑی شی پا دی ایمان را اوڑی شی دا دی سر دی محبت اکڑی شی. موضوعات تا صورت اگر دا قدرتون تذکرہ بلدہ چی اللہ بیزار دے دا مخلوق نا و مخلوق اگر تا محتاج دے دوشان قرآن یولوی نعمت تے چی اللہ مومنان اللہ ورکڑے دے بلکہ عام و خلق اللہ دوشان دے کی دعوت زی پا زی ورکڑے شوے دے چی سو چکے و فکر رکے دا کافران و انجام دا مومنان و انجام دا پا کی ذکر شوی تھی. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله طول صفتنا ده كمال خاص الله لردي فاطر السماوات والأرض نوي پیدا كون كي ده اسمانون و ده زمكي ده السورة سبب آخره كي وچي دوی شك كي دي ده الله ده قدرتون ببارك كي شك ته آخرت ببارك كي شك ته دل تاوی چی اللہ خو پیدا کون که دا اسمانون و دزمکی دے پا ناشنا طریقے سر مخ کی چادیسی ندی پیدا کری نو دا دی رب پا قدرت کی شک ندے پکار ندا آخرت پر اطلو کی شک پکار تھی. جاعل الملائکتی رسولا گرزون که دا ملائکو دے استازی اولی اجنحا خاوندان دا وزرو مثنا دو دو و ثلاث و دری دری و رباع و سلور سلور یزید فی الخلق ما یشا زیادتی پا پیدایش کسی چی او غواری دا دینیم زیادتا ولیش دا بازو ملائکو لکه جبریل علیہ السلام بارکی رجی لکه شپک سو وزیری تی دا بازو ردینیم زیادتی ولیگی بدا اللہ قدرتو ندین زیادتی کمیی زكوي إن الله على كل شيء قدير يقينا الله بهر الشي باندي قدرة لروم كده در روان آيت دير بتوجه سرواورا آغا آيت قرآن خود طول جرت سكون رسي خو بعض آياتون دي سي چه آغا دواقع حال سردير زياد لكي او كلا يو قوم تا خاص مسلي يا عام يو مسلي نغایت کی سوچ بیا دیر پکاری زیاد خلق پا دی پختنو کی دی سیشتی چی اگوی تدائی یری چی زما دا رزق پلانے خراب نکی و پلانے و پلانے ما یفتح اللہ للناس من رحمہ آغا سچی را کولاو کی اللہ خلقو تا سرحمت فلا ممسک لها ننشتی سوک بندون کیا غیل را
وما يمسك وغش اللي بنكي فلا مرسل له من بعده ننشترى كل ونك غيل رورست دبند ولد اللانا وهو العزيز الحكيم أوغل لا زور وردي حكمة والدي يا أيها الناس أي خلق اذكروا نعمة الله عليكم رايات كي نعمتنا دا لا بتا سباني هل من خالق غير الله أيشتسو خالق سوى دا لانا يرزقكم من السماء والأرض چه رزق در كي تاسو تا دا اسمان و دزمكينا اشتي لا إله إلا هو نشتي حق دار دا بندگي سوى دا غنا نو چه نشتي بيدا نتيجة دا غنا چه نشتي نبي حق دار دا بندگي يكي وازي الله دي فأنا تؤفكون نسنگ گرزو لكي گئي دا حقنا دا دي وازي و خبرو با وجود تاسو سنگ دا حقنا رو لكي گئي وإن يكذبوك أو كدروغ جنو غني دويتا فقد كذبت رسل من قبلك نو يقينا دروغ جن غني ليشي ودي رسولان مخكستانا وإلى الله ترجع الأمور أو خاصة لا تورغر زوليكي جي كارونا التبه بتلج وستي كم خلقو چدا پیغمبران دروغ جن كري أو توحيد نده من لي نو داغي وغطه وجداري چه دنیا دوکه کري دي او شیطان نو الله دري دوانو تذكيره كي يا ايها الناس اي خلقو ان وعد الله حق يقينا وعد دا الله حق دا فلا تغرنكم الحياة الدنيا نو دوکه دي نكي تاسو جون دنیاوي ولا يغرنكم بالله الغرور او دوکه دي نكي تاسو دا الله ندوکه در كون كيشه دلت عام خبرو هر آغا شه چتا دا اللہ نا اڑای داگی ذکرو شو چتا دو کنکی گوره ان الشیطان لکم عدو یقینا شیطان ستاسو دشمن دے فاتخذوه عدو نوونی سیده دشمن خیلم دے کنن شیطان زمان دشمن تی فرق دے پا دی خبر کی او پا دی کی چی دشمن می نیولے دے یو سڑے ہوئی او شیطان زمان دشمن تی شیطان غر دشمن دے اگر کسی میسی دے خود تا دشمن گنے لے دے دے بوئی چی گنے لے ہو دی کسا پر غزیم کن دشمن دے نا دشمن دی گنے لے مانے دے چیتا داکس سا مقابلہ ہو سرکے خلق چوئی زمان دشمنی دا نو کور کے اسلحی جمع کری مورچے جوڑ کری زانی تیر کرے گا ناو نو بی من لے کی گی چی دا سڑے احتیاط کئی بلدہ چی دے اگر پلانی تا دشمن وی یرکی دے تھی دا زمان منگ دے شیطان سرکم دشمن دی راگستی دا زکا لیو فتخیدوہ عدو وی نیسی دے دشمن وی نیسی دے دشمن اگنی انما یدعو حزبہو لیکونو من اصحاب السعیر یقیننا اگر ابلی ڈلخ پل چشی اگوی دوور والونا الذین کفروا لهم عذاب شدید آغا کسان چی کفر کرده ده اگوی لر عذاب سخته در شیطان دلده او چاچی ده شیطان سر دشمنی کرده والذین آمنوا وعملوا الصالحات او آغا کسان چی ایمانی را ولی ده و عملو نیکلی دی نیک لهم مغفرت و اجر کبیر اگوی لر بخنه ده و اجر ده لوی و سلاوی ده دوانه یو شن نیشی که ده سوک چی چا دا شیطان سر ملگرتیا کرد او چا دا شیطان سر دشمنی افمن زوگین لہو سوء عملی آیا بس آگا سوک چی خیستکڑی شوی دی آگا تا بد عمل دا آگا فرآہ حسنا نوینی آگا عمل خیستا بد عمل و تسخ کری خیستا او چی بد عمل و تخیستخ کری نو شیطانی دوست که دشمن دی دوست خد دی آگا چا پشن کی دیشی چا غطا بد عمل خکاری نیشی کہتا ذکا اللہ وی فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ یقینا اللہ گمراکی چالر چیو گواری و ہدایت کی چاہتا چیو گواری فا
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات نو لاړه دي نشي ساستا په دوی پسې د وجي د غمونو نه پیغمبر ځان به مړ کې په دې غمون هدایت الله لاس کې دی ګمرایي د الله لاس کې ته صرف بیان کو کنه نو دومره ځان په غم کې سل اچي چې ځان پسې مړ کې ان الله عليم بما يصنعون يقينا الله پوه دی په هغه څه چې دوی یې کوي بس الله ته حوالک هغه الله ته والله الذي ارسل الرياح او خاص الله غزات ته چې رالیږي هواګاني فتثير سحابا نو پورته کوي وریځې فسقناه الى بلد ميت نو وشړو موږ هغه یو خار وچ ته فاحيينا به الارض بعد موتها نو راژوندۍ کړو په هغې سره ځمکه وروستو د وچوالي د هغې نه کذلک النشور دغه شان به دوباره پیدایش تاسو ومي من کان یرید العزه څوک چې غواړي عزت دلته د عزت خبره په دې وکړه نورو آیتونو نه دا خبره واضحه ده چې مشرکانو د شرک ولیکو چې عزت ورته میلو شي د دې معبودانو نه عزتونه غوښتو د کافرانو چې د یو بل سره دا مرستې کولې د اسلام په خلاف د دې لپاره چې عزتمند شو الله وي ټول به غلطه دي ځکه چې د عزت سرچینه د نه پاتې شوې ده عزت خو ټول د الله سره دی نو چې الله سره دې رابطه نشتي نو عزت ته کوم ځای نه راغی من کان یرید العزه څوک چې غواړي عزت فلله العزه جميعا نو خاص د الله په اختیار کې دی عزت ټول الیه یصعد الکلم الطیب خاص هغه ته ورخیږي خبرې پاکی پاکی خبرې یعنی هغه خبرې چې هغه د ګناه نه صفایي د دین خبرې دي ذکر دی دعوت دی دا خبر دا قسمه خبرې چاته خیږي الله ته والعمل الصالح يرفعه او عمل نیک اوچتی الله ځانته پاکی خبرې خیږي چاته الله ته نیک عمل اوچتی الله یعنی دي سم مسیب موږ وایو چې بره خیږي خو د دې آیت مطابق جواب دادی پاکی خبرې خیږي الله ته نیک عمل الله اوچتی ځانته نو دې نه ګټه فایده در ووته چې الله رب العزت بره دی خو چې الله چاله عقل ورکي الله بره دی نو ځکه خو نیک عمل بره اوچتی کوي بل دا چې دا اعمال بره خیږي ګوره ښه قرآن کې هم تذکره ده حدیث کې هم او دې بیا چې نیک عمل د اسمانونو دروازو ته کولاو شي والذین یمکرون السیئات او هغه کسان چې چلونه جوړی د بدو کارونو لهم عذاب شدید اغوی لر عذاب سخت دی ومکر اولائک هو یبور او چلونه د دې کسانو به هلاکیږي یا ختمیږي به دا چل به واپس په دوی باندې راځي ځکه چې د دې الله په مخ کې به د دوی چل څه وچلیږي والله خلقکم او الله پیدا کړی یی تاسو من تراب د خاورینا ثم من نطفه بیا د نطفې نه ثم جعلکم ازواجا بیا ګرځولی یی تاسو جوړه وما تحمل من انثى او نه پورته کوي یوه زنانه ولا تضع الا بعلمه او نه زیږی هغه مګر په علم د الله سره هر زنانه چې ماشوم په خېټه کوي او کې زیږی پیدایش وخی او که خېټه کې او کار صحیح د دې ټول هر څه علم د الله سره بی د علم د الله نه کیږي وما یعمر من معمر او عمر نه ورکړی کیږي یو عمر ورکړی شوی تا ولا ينقص من عمره او نه کمولی کیږي د عمر دا غنه الا فی کتاب مگر دا په کتاب کیږي هر څه لیکلې شي د الله سره که چاته عمر ملو شوی دی ا کتاب کې دی او که د چا عمر کم شوی دی هم کتاب کې نو دا غم پرې دی غم دو کی چې الله ته به څنګه مخامخ کیږو پوه شوی که نه فیصله شوی ده فیصله زما استاد عمر شوی ده خو دا اوس دغه کې خو زموږ بېغمه به شو
خو په عمل کې من بیګم کی نه حدیث کې راځي چې هر انسان چې سره پیدا دی اغلار وته الله اسانه کړی نو پدې کې مخ په خپل نشو اچولې هر چی جون دین واغا اللہ لکلے دے اول دیر پہ خپکی گم کسوک دل دیر عمر کسوک دل لگ عمر دیر ہوئے یا سوک دیتا بڑا ہوئے یا سوک دیتا سپینگیرے ہوئے نو چیڑ پہ مکو نن سبا دا پو خوابا دا خزی پہ دے خپکی دے اس بازو سڑو کم دا مسئل را گلے دے وی وی یعنی سوک دے سر با شورو کی جستا عمر دیر دے وی جی جی بالکل سید نہ نہ وی عمر دیر نہ کہ سید آسیب دا جی سلی کلے شوی دا گھر دے او کئی سڑے دیر ہوئی تو پنزو سیدے ہوئی نہ زیدے پیزی شوی نیو ہو لکلے شوی جی سدے آگا دے دویم دے سرمن دے حالات ده ده ناسته پاسته ده ده خبری ده ده راشه درشه ده ده میزاج ده هر سپه دیبانی دلالت که خوده ساده ده دوی ده قیصه بزه پتا کم خوده پتیگی نه خیر ده سڑه سڑه ای عمر که ورسوک لگ بیان که و گدیر بیان که سڑه درون پا عمل کاری پا کردار هرچی خزی دی نو خزی دا غواړي چې زما د عمر داسې کم ښکاره دی نو چې د خاوند را باندې مین وي هر وخت هغوی ته دا یری ښځو ته دا یری که د عمر به لږ زیات ښکاره شي نو داسې نه چې دا سړی راته وي ته بوډۍ یې زه بله کوم نو ښځو سره دا یره ده نو سړو سره دا یره الحمدلله دا نشته عمل لږ زور ورکه عمل له الله سره ملاقات را روان دی او چې وخت پوره شي ځوانان هم مړه شوي دي او بوډاګان هم مړه شوي دي او هغه ماشوم هم مړ شوی دی چې لا د مور د خېټې نه راوتی هم نه و هغه هم مړ شوی دی او چې راووتو یو څو ورځې بعد هم مړ شوی دی نو که موږ په دې یره کې د عمر کم حساب وو چې یاره مړه به شو د اتیا کالو د سلو کالو هغه ژوندي دي او داسې ځوانان مړه دي چې زان ته سوی او څنګه مړه دي بس وی دقې شان روغ رمټ ناسو بس وی رولې دوړ شو نو زور سله ورکا عمل الله سره ملاقات را روان دی الله دې موږ ته آسان کړي ان ذلك نه دا خو موږ مخکې خبره کړې وه دا کې اوس به دا خبره ډېره اوږدې شي خو موږ ویلو چې ګوره ګناه د پاره ته تقدیر نشي ذکر کولی لکه هغه څنګه لیکلی شوې ده هغه دیس یو سړی دی موږ به وایو چې دغه نوم زه وایم دغه نوم احمد دی الله رب العزت دا احمد پیدا کړې ده او لیکلي دي چې دی به مونځ نه کوي صحیح شو او چې سړی چې دا خو الله لیکلي الله داسې نه دي لیکلي چې دی مجبوره کوي په مونځ پرېښو الله ولې لیکلي دي ده په تقدیر کې دی مونځ نه کوي الله ته پته وه چې زه به دله اختیار ورکوم خو دی نه کوي نو چې دی نه کوي الله ولیکل دی نه کوي اوس پوه نه شوی پوه شوی که نه نو الله په ده دا مونځ پرېږدي الله خو پرې نه پرېږدي خو الله ته د مستقبل پته وه نو الله ته انتظار څه ضرورت خو نه و چې کله دی دا مونځ پرېږدي او بیا الله ولیکي یو د مخکې نه ولي لکه ذکر نه کړی شي مثال ورکوم اگر کله الله ډیر اوچت مثال دی یو استاز ته پتر د امتحانونو نه مخکې چې دا الک او د ګونه د پاس کېدو نه ده یو د مخکې نه ولیکل وي دا څه دی دا پیل دی الله رب العزت زما استاد هر څه پته ده زړه کې دننه څه وړي روړي دی ورته هم پته ده نو هغه ته څه ضرورت دی چې انتظار وکړي چې کله موته مړه شو بیا فیصله وکړي اوس خو پوه شوی که نه ان ذلك علی الله یسیر یقینا دا کار په الله باندې آسان دی نور طاقت د الله ذکر کیږي وما یستوی البحران او ندی برابر دو دریابونه هذا عذب فرات سائغ شرابه دا یو خوږ دی ډیر خوږ په اسانۍ سره تیریدونکي دي اوبه ده دي وهذا ملح اجاج او دا بل مالګین دی
تريودة ومن كل تأكلون لحما طريا أو دهر يون خريتا سوق وختازا وتستخرجون حلية تلبسونها أو روباسي كاليش أغن ديتا سواغا وترى الفلك فيه بواخر أو إني بتكشتي بدغ دريابكي شلونكي دو بودي لتبتغوا من فضله دديد بارجي ولتوي تاسو فضل دالا ولعلكم تشكرون وديد بارجي تاسو شكر داك يولج الليل في النهار ننباسي شبب ورزكي ويولج النهار في الليل أو ننباسي ورز بشبكي وسخر الشمس والقمر أو تابي كريد وروس بغمي كل يجري لأجل مسمى طول روان دي ترنيتي مقرر پوري كما نيتا قیامت پدی روان درس کی پمنس کی تپوس دی دپار خیج پتہ ولئی دسنز ایواز مخی تروانی ذالکم اللہ ربکم له الملک دگا صفتن والا اللہ دے رب دے استاسو له الملک غل ربا چاہید والذین تدعون من دونه یرا کرچا عقیدہ خراب ہو کنا او تول دعوت ورکے دا یو سو ایتنو تترجمی سر بوتو ہوئے او لك دير وزاحت بوتوكي بس نور تقريون راجع مكور دي زورت نشتي اول دا اللا دا شان بوتو بيان كي وزدا وورا والذين تدعون من دونه او آغا كسان چي تاسويرا بليسي وادا اللانا ما يملكون من قطمير اختيار نلري دا پوستكي دا عدوكي دا كجوري ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم كتاسو اوازو كي اغويتا نناوري اواز تاسو دا أسهل دي أواز نوي خد بوكول دا بار اللاوي ولو سمعوا ما استجابوا لكم أو كبل برز ووري أغوي نقبل والي نشي كولي تاسو لرا زواي وري دزا لكو سيو سرعي وي بلانيا بچه راكا أول خمان غوي أوري نو وي وري دزا وي وري دزا مخبا كي وي وري دزا بچه بدا كمزي نظر كي فديك را گيرش دريم زلت تغورا ويوم القيامة يكفرون بشرككم او پورز دا قيامت با انكار كي دا شرك ستا سنا دا سوك اچا تا چه آواز کرده شوه ده ولا ينبئوك مثل خبير او خبر نشي در کوله تا تا پا مثل دا خبردار ذات اللہ زانی آده وی زمان پشان خبر دلگو را سوك نشي در کوله زکر چه اللہ دا آغا سن خبر ده چه دی زمکی کی دن نکی او دا آغا سن خبر دے چی برزخ کی کیگی او دا آغین خبر دے چی پا آخرت کی بس کیگی آغا تا تداوی یعنی زدی دی مشرک دی عقل تا حیرانیم اچھا چی دا انسان پیدا کردے دے آغاوی نیوری او دے سوی آغاوی جواب نیشی در کولے او دے ہوئی را کولیش عجیبت یا ایوہ الناس اے خلقو انتم الفقراء الاللہ تاسو محتاج اللہ تا تاسو غريبانان يي اللاتا تاسو فقيران يي اللاتا والله هو الغني الحميد او اللا بحاجة استايلي شويت اي يشع يذهبكم كو غواري بوبزي تاسو ويأتي بخلق جديد او راب ولي مخلوق نوي وما ذلك على الله بعزيز او ندي داكار بالله بانديس گران وسلا دا خبر ذكر كي چی دا قیامت پا ورز ہر سڑے پا خپل عمل کی را گیر دے نکا سوک دیتا ڈڑا لگئی چی زما دا گناونو دا بوج بزدی بلہ ورکم یا دی بلہ نو دیسی نکی گی وَلَا تَزِرُ وَازِرَةُ وِزْرَ اُخْرَا او نا پورتا کئی او پورتا کون کے بوج دا بلچا وَإِن تَدْعُو مُثْقَلَةٌ إِلَى حِمْلِهَا او کا آوازو کی درن بوج والا خپل بوج پورتا کولو تا لا يحمل منه شيء ننشي پورت كيدي دا غنه الشيء ولو كان ذا قربا گرك خاون دخبل ولي ديك الله من يري قيامت خوب رازي خوب منس كي يرم در كي تالا چي گره پاغ ورز نجدي خبل ستانستا دا گناون و بوج نشو جتو نحن نسو كي دا بوجونا کم كي دلتا چاو چاو تاو دا جواب
دا بوجونا کم کئی لری کئی مخ کی دا آخرت تراتلونا کنی بیدن سو کچھ تا ولی نشی گوری دا خوک پلار خوگ مور خوگ بچی خزا او دا خزی خاون پا دی سو چونه که ما پریوزی چی بوجونا بدن اوچت که بوج نیشی اوچت ولی او دا اللہ عدل و انصاف تا گورا دا یو پا گناه که بل نرانیس ها ما بلوز دا اوی که چرت تا دا چاپا گناه کولو که سبب جوړ شوی نو دا اگه سبب گناه تا میلاوی نو اگم تا یو گناه کردی دا وچ پوچه خونه دا کنه تا سکڑی دی کنه مرسته دی کردی دا سبب جوړ شوی دا اگه زکر تا تا ستا بکی برخه دا خا دا یره او دا قسم خبری چاله فایده ورکی انما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب یقینا تیر ورکی آگا کسانو تا چی یریگی در بخفل نپا غیبو نو پیغمبر خو یر طول لورکی کنا خو دلتا معنی داده چی فایده من یر استا دوی لرده دا چی اللہ نیریگی دوی لفایده ورکی و اقام الصلاة و پابندی کئی دمانزا ومن تزكى فانما يتزكى لنفسه او چاچی ځان پاک کو د ګناونو نه نو یقینا پاکول کی د پاره د فائدې د خپل ځان زکه سات ما کوم ګوې کنه چې را بوجونه د ځان نه کم کا یعنی ځان د ګناونو نه پاک کا او چاچی الله وی ځان پاک کو نو د خپل فائدې د پاره پاک کو و الى الله المصير او خاص الله ته ورګرځیدل دی ها یو سړی د عقیدې د توحید بل د مشرک نجدی تک خبر ٹولے تک کروانا تھا یو آگے دے چی غیر اللہ تا چگی ہوئی یو آگے دے چی جوندی اللہ تا چگی ہوئی یو آگے دے چی دا یو پدر و دا بل پدر سجدی لگئی بل آگے دے چی سجدی صرف اللہ تا لگئی دا دی دوانو بانی دا پوکولو دا پار اللہ تا مثالو نبیانی د مؤمن او د کافر د موحد او د مشرک په منځ کې فرق بیانی یغه غوته کیدی و ما یستوی الاعمى والبصير او نه دی برابر لونه ولیدونکي ولا الظلمات ولا النور او نه تیری او نه رڼا ولا الظل ولا الحرور او نه سوره او نه ګرمي و ما یستوی الاحیاء ولا الاموات او نه دی برابر ژوندی او نه مړی ان الله يسمع من يشاء يقينا الله اوري چاتچي وغواړي وما انت بمسمع من في القبور او نيت اورون كي اگا چاتچي په قبرونو کې دي قبرونو کې شو دي مړي او ته مړو ته نشي اورولې ولي دا خبر دلته وکړه التي وما استوي الاحياء والاموات مړي او ژوندۍ او شان ندي مشرک مثال د مړي دي څنګه چې د قبر دا مړې نه اوري نو درشان دا مشرکم ستا خبر نه اوری اے پیغمبرا دا چی دنیا کیو دا طریق ہے ان انت الا نذیر نیتا مگر یر اور کون کے ستا کار دا گئی تا وہم نوری دا ستا خبر نه دا تا خپل زیما فارغ کرا انا ارسلنا کب الحق بشیرا و نذیرا یقینا لے گلے منگتا پا حق سر زیر اور کون کے و یر اور کون کے و ام من امت الا خلا فیها نذیر او نشتی او امت مگر تیر شوی دے پاگی کی یر ورکون کی دیسی امت ندے تیر شوی چی پاگوی کی سوک یر ورکون کی نی را گلے و ای یکذبوک او کدوی تاتا دروغ جنوی فقد کذب الذین من قبلهم نو یقینا دروغ جنویلی دی پیغمبرانو تا اغ کسانو چی مخی او ددوینا جاءتهم رسلهم بالبينات راغلی و غویت پیغمبران دا غوی پخکار دلائل سره وبالزبر او په صحیفو سره وبالكتاب المنير او په کتابونو یا په کتاب رڼا والا سره یعنی دا چې پیغمبران اسی راغلی دي نه دلائل او صحیفه او کتابونه او وعظ او نصیحت خو یې نه منله چې وی نه منله ثم اخذت الذين كفروا براوني والماغ كسان چي كفر كدو فكيف كان نكير نسنگ شو عذاب زما ابو لرا كفر انكار كدو كن انكار دا چان كدو دي عظيم رب نه كدو او عذاب ولا چاور كو هم دي رب ولا ورکو الم تر ان الله
آية نقولك يقينا الله أنزل من السماء ماء رالي برنا أوبا فأخرجنا به ثمرات نروبا سمن باقي سرميوي مختلفا ألوانها شي مختلف رنقون داغي ومن الجبال جدد بيض أو دا غروننا توتي دي سبيني بعض غرون سي سبين دي وحمر أو سري توتي دي مختلف ألوانها مختلف دي رنقون دا غرون وغرابي بسود أو دا قرغان وبشان تكتور دي بس بكي تكتور سبحان الله دي تا جور سوچ بكار اس ما سا ٹیم نیش دیکن چمارا تا لگ وزاحت کرے ٹیم دیر لگ دی دي تا جور سوچ بكار چی کانا یو شان دے آخر دی رنگون ہولی بدلی جی ودر اللہ قدرت ومن الناس والدواب والأنعام أو دا إنسانانو أو دا زند سرو يا سارونا أو دا إنسانانو أو دا زند سرو والأنعام أو دا سارونا مختلف ألوانه كذلك مختلف دي رنقونا دا دوي دا قشان سنكي دا غرونا اغا رنقونا بدل دي نو دا قشان زناورو كي إنسانانو كي ساروو كي قسم قسم رنقونا وشكلونا والدي دا خبره چې کله تاته معلومه شي نو د الله تعظیم ستا زړه کې ډیر شو الله دې وپیژندو او چې الله دې وپیژندو نو ته پوهه شوې عالم شوې او چې څومره دې علم ډیریږي دومره به د الله نه یریږي ځکه الله وایي انما یخشى الله من عباده العلماء یقینا یریږي د الله نه د بندګانو د هغه نه علما آغا علماء چی اللہ پیجنی اگو یا دو او چی سمر اللہ پیجنی دوم ربتی یری گی او چی سمر نه پیجنی دوم ربتی نه یری گی دلتا علماء نا مراد صرف آغا ندی چی خبر یاد کری دا نا علماء عاملین علماء عمل کون کی دوی دا اللہ نا دیر یری گی ان اللہ عزیز غفور یقینن اللہ زور ورد بخن کون کی دے ها دا علماء او دا نیکان خلق دوی او تجارت تا اللہ سر روان کرے دی دلتے ہوئی چھ اللہ بخون کے دی تا تے او تجارت و موسخی چھ دا گی دلہ سب دی اللہ او بخی مقی دا علماء او تذکر او شوا وستا تے او تجارت خی چھ دا علماء پی جنی ان الذین اتلون کتاب اللہ یقینا اگر کسان چھل ولی کتاب دا اللہ وأقاموا الصلاة وبابندي كيد منزا وأنفقوا مما رزقناهم أو خرج كيد هذا السنة وركلي دي منغا غويتا سرا وعلانية وبطا وبخكارا يرجون تجارة لن تبور أميد لريد ديس تجارة شهيد شرب ختم نش دا تجارة تيغا نختم دونك تجارة نقصان بكينشت ليوفيهم أجورهم ده دي ده پارا چه پورا ورکی دوی تا أجرون ده دوی ويزيدهم من فضله أو زياد ورکی دوی تا دخبل فزلنا إنه غفور شكور يقيننا غبخون كي قبلون كي دي دلتا ذكرو شو چه دي تجارت كي يودا دي چه تبدا الله كتاب الولي نو دا الله ده كتاب باس كي والذي أوحينا إليك من الكتاب او اغا چه وحی کرده منگ تاته ده کتابنا هو الحق اغا حق ده مصدقا لما بینه ده تصدق کون که ده ده اغا کتابونو چه مخ که ده دنه ده ان الله بعباده لخبیر بصیر یقینا اللہ اقبلو بندگانو بانی خامخا خبردار ده لدن که ده اقبل بندگان خبی جنی نو پی جنی چی سوک لائق دے دا دی چی قرآن و تنصیب کی او سوک لائق ندے نو اس اللہ دے دی امت شان ذکر کی کمو چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبرہ منلی دا چی اگر اللہ دوی تا دوم رو چت کتاب نصیب کردے دوم رو عزتی والا ور کردے ثم اورثنا الكتاب بیا پا میراس کی ورکو من کتاب الذین اصطفینا من عبادنا اگا کسانو تا چی غور کردی دی من دخپلو بندگانونا سوق تي دا نا نا دا أمت
ما دينا مكي خبر وقلق ما جيو ماي ما داسيني زي رواني ما تاسو شات رواني زي مكي تاسو شات ما اللاوس شان دا دي امت ذكر كي جا الله ولا كتاب ورکره انو بيا ميوي ما اللاوي چه ما با كتاب دا كتاب پا ميراس كي ورکو آقا چاة چه ما غورا کرو سوك تي دا امت خطول يو شان نجي كتاب خطول تا ملاو شوه اس گور پدی جماعت کی دن پدی کی لری مزا طول سر لاس کی قران طول تو نہ استی سب سے خیر طول یو شندی یہ دو کا سام بہ یو بل سر نہ شو د زمک کے اسمان فرق یہ اللہ پ نیزوے با ظاہر ہے کہ طول یو شند طول مسلمانان دی اللہ منوں کی زمن گرو نہیں گران دی یو بل تے خدا اللہ پ نیز لو فرق بدوانو کی فمنهم ظالم لنفسه نباز دوين الظلم كون كي دي بزان خبل داغ گنان گار دي دير گنان ومنهم مقتصد او باز دوين درميان رو دي ها كلا گنان كلا نيكي كلا گنان كلا نيكي خوبيا مغا ترتبه روان دي دندارين اگر وٹ کی گنا اگر کمنس کی پیدی سی چپنی مرازی انسان دي خو خده ومنهم سابق بالخيرات او بعض دوينا مخكي كيدون كيديني كيانو تا بإذن الله بتوفيق دا الله سر دا بكي كم يودي دا طول نورتي الله اللي بكي من شمارك ذلك هو الفضل الكبير دا مهرباني لو يدا سر مخكي كيدن نيكيانو تا كيديش او كمان ديسي هو يوجي دا دي كتاب نصيب كيدل دا مهرباني لوي دا لوي مهرباني نه دا الله چه پا دي امتي کري دا درشان دا دين دار خلق گور انجام دا دوی جنات عدن يدخلونها جنتون دا ميش والدي چه ورن نوزي باغيتا يحلون فيها من اساور اچه وليكي كي بدوی تا باغي كي بنگلي من ذهب ولؤلؤا دا سروزر او ملغلري ولباسهم فيها حرير او جاميد دوي بباغي كدري خموي وقالوا اوي بدوي الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن طول صفتنا دا كمال خاص الله لردي اغا ذاتي ختم كو زمنا يا ختم كرل زمنا طول غمونا غمونا ختم دو زي قولي جنت تيها كتا دنیا كي غواري دي سي جون جي بالكل بكي غم ني نکه بیری چرته پیدا کو مونږ تم ټلیفونو کا خبر کم خدای نه شي کېدی لازم بس غمی لازم با غمونه ختمی کی جنت کې والله دې مونږ ټول ته نصیب کی والله دې زمونږ مور پلار ته نصیب کی امام احمد بن حنبل ویلو کنه چا دې ته پوښتنه کوي کله به دمکی وو وی چې دا یو خپل په جنت کې یو بهر بیا هم دمنی چې څو پر د دوه ورنه وتی نه ایتل چې کله مو دا قدمونه په جنت کې کې خو دکنه بس بیا به دمه شو بیا به هر څه کم ختم شي ان ربنا لغفور شكور یقینا رب زمون خامخا بخونکې قبلونکې دی الذي احلنا دار المقامه من فضله هغه ذات ته چې راکوزې کړو موږه کور د اوسېدو ته د خپلې مهربانۍ نه لا يمسنا فيها نصب نه به رسېږي موږ ته په دې کې هېڅ تکلیف ولا يمسنا فيها لغوب او نبرسيگی منگ تا پا دی که ستڑی والے دل تا ریزان ستڑی کو ال تا نیشتی خیر دی لگ دی ستڑی والے ہم برداش کوئی کنا برداش بے کئی زبنگا مطالبہ غٹا دا معنی دا چی وارو دیر غٹ سا او عملم بالکل داگی خواو شاکیم ندے کنا لکه سړی دې چې خوښه کی سړی زه بیا هم خوښه کی چکر لګی خو موږ خوښه کی مې غواړو جون تو فر دو سود الله رضا ولا دې د نو د پیغمبر سره گاونډي تو او زه کو سره شفاعت وسېش دا جانب خو موږ لیدو سره شې دې لته سکی یره زمو خو مزدوری دا او خزه دا او بچی دی او مور دا او پلار دا او د کور غواړي او قرضې دی او مسلې دی او یو طرف پا مشرق تے
بل په مغرب دی که تاسو منځ کې څه توفیق راوستی شي جدا خبره ګوره چې څومره د سړي هدف غټي کنه دومره محنت ډېری دا په دې دنیا کې هم دیسي لکه یو سړی غواړي چې زه د ورځې 1000 روپۍ وګټم یو سړی غواړي چې د ورځې 100 روپۍ وګټم د دې محنت به وشي نه ها فرق به دا 1000 روپۍ چې ګټل غواړي دی به لږه منډه ډېره وي نو چې ته آخرت هغه اوچت نعمتونه غواړي بیا به منډه هم وي الله دې مونږ آخرت کې دمکي والذين كفروا لهم نار جهنم او هغه کسان چې کفر یې کړی دی هغوی لره اور د جهنم دی لا یقضی علیهم فیصله به نه کیږي په هغوی باندې فیموتو بس چې مړه شي ولا یخفف عنهم من عذابها او نه به شي کمی دی د هغوی نه د عذاب د اور نه کذلک نجزی کل کفور دغه شان بدله ورکو موږ هر کافر نه شکر ته وهم یصطرخون فیها او هغوی به چغې وهي په دغه اور کې ربنا اخرجنا ای رب زمونږ راوباسه موږ نعمل صالحا چې نیک عمل وکړو غیر الذي كنا نعمل غیر د هغه عمل نه چې موږ به کوو اولم نعمرکم ایا عمر نه و درکړی موږ تاسو ته ما یتذکر فیه من تذکر دومره چې نصیحت اغستو په هغې کې هغه چا چې نصیحت یې اغستی دی دا جواب ډېر ناشنا دی یا الله وایي موږ واپس که څه لپاره نیک عمل دپاره الله وایي ما خو دله عمر درکړی ما خو تا له دومره عمر درکړی چې نیک عمل پکې نیک عمل کولی شو نصیحت قبلونکي پکې نصیحت قبلولی شو یعنی یو سړی مړ شو 60 کاله عمر یې دی دیم الله ته ما واپس کا موقع نه وه 40 کاله عمر موقع نه وه 40 کاله عمر موقع نه وه هر ټیم موقع وه الله ګوره موږ له موقع را کړی دی او چاله چې موقع نه ده ورکړې اگر راګیری نه څوک ماشومان لیونی ته پوښتې کېدلې ولې موقع نه وه خو چې چا سره موقع وه لازم به راګیری وجاءكم النذير وراغلو تاسو ته یې در کوون کې دا په دې زیاتی یعنی موقع هم در کړی دا پیغمبران هم در لیکلي فذوقوا فما للظالمين من نصير بس وسکی نو نشتی ظالمانو لرئیس مددگاران اغه ظالمان چې د الله نه منکرو د الله سره شریکان جوړ کړیو اخرت نه منو نزك وزد الله شان بياني إن الله عالم غيب السماوات والأرض يقينا الله بودي بغيب دا سمانون ودزمكي إنه عليم بذات الصدور يقينا بودي باغ خبرو چي سنوكي دي هو الذي جعلكم خلائف في الأرض خاص الله غزات چي ويگر زولي تاسو خليفگان بزمككي يعني بيوب البصيرات لو عليه ایک اٹھا فائدہ دا سو اللہ اکبر پا منگ پسی نور را روان دی دیتا پاکی سو چکے زمانگ نمخ کی وہ یا خاورو کی دی یا ور روان دی دیر پاکی خاورو لتلی لگ پاتی دی تاکہ پیڑائی کی آگا ختم دو والا دی بیا نمبر زمنګ دې نو نور مونږ ته شاته تیار ولاړ دي بالکل تیار دي خپل رب د پاره سو کې اخرت لا ځان نو خیران جوړ کړي خپل قبر خېسته کړي برزخ خېسته کړي د دنیا او د دنیا والا د ارس پاتې کیږي فمن كفر فعليه كفره نو چا چې كفر کو پاګه به كفر داګه وبالي پاګه دي ولا يزيد الكافرين كفرهم او نزیاتی کافرانو لرا کفر دا گوی عند ربهم پنیز در رب دا گوی الا مقتا مگر غصا دا کافرانو دا کفر سرا غصا پا گوی باندی او غزب دیری ولا یزید الكافرین کفرهم الا خسارا او نزیاتی کافرانو لرا کفر دا گوی مگر تاوان قل اوایا ارأیتم شرکاءکم الذین تدعون من دون اللہ خبر را کئی ما تا پا بارد معبودان استاسو هاگو کی چی تاسو را بلی سیوا دا اللانا
أروني ماذا خلقوا من الأرض روخي ماتا چی سب پیدا کری دی اگوی دا زمکینا دی جواب بوشی قیامت سحر برای شکو دا جواب سوک نیشی کوئے ام لهم شرکم فی السماوات ایشتی اگوی لرب رخ پاسمانونو کی ام آتیناهم کتابا ایا ورکڑ دے منگ اگوی تا کتاب فهم علی بینت من چی دوی پخکار دلیل دی دے دا کتاب نا یعنی سا کتاب اللہ ور لے گلے دے چیدہ شرکی بگیر واکڑے نا نا بل ای یعید الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا بلکہ وعدن کی ظالمان باز دا بازو سر مگر دوکا یو بل لبے تسلی ورکو لکنا لیکن چی دلیل تی تو گواڑے خو گیر شو نو یو بدی بل تو ایسا خیر دلیل برا پیدا کشتشتی پا دی دیر دلائل دی اللہ ویدہ یو بل تبی دروگو دا خبری کونی او سو کوئی کنے وی تدی سی کارو کاغا لاہور کی او بابا دی اگل لارش اگل بچی ورکی او اگل بل بطوی نا نا او بلوچستان کی او دے او اگل دا بیماری ختموئی اللہ وی دا طول یو بلت دروگوئی طول یو بلت دروگوئی خد دا خود دوی حالو نراشي زمان دا اللا حال ووري إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا يقينا اللا بنساتي أسمانون وزمك دا دينة أخو زيق دوانا ولا إنزالة وكچرت راون ريدو يا أخو زيد دوانا إن أمسكهما من أحد من بعد نشرة تنگول ديل رهيسو كرستو دا اللانا دا زمان اللا تيها إنه كان حليما غفورا يقينا الله دي صبر كون كي بخون كي دلتے صبر كون كي ولي ہوئے يعني كالله غفتے دق اسمان بے پدی مشرکان را گزار کرے هنا الله صبر وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ او دوی قسمون خریپا اللہ بانی مضبوط قسمون دا دوی لَإِن جَاءَهُمْ نَذِير کچر تراغے دوی تیر ورکون کے چاہتا مکی مشرکان دوی با قسمون خوڑو کلب الارو کنه دی شام تا او دا گتر پونو تا دا اہل کتاب بیولی دو کنه نو خپلو کی بیولی یاروی زمان دی پا اللہ قسمی که اللہ منگ لچر تا کتاب راکو کنه اسمانی او پیغمبر را نو منگ بزی طول امتونو نه ہدایت والیو لیکونن اہدام لئن جاءهم نذیر کچر تراغی دوی تا یارور کون کے لیکونن اہدام ان احد الامم نخامخا کیگی با دیر ہدایت والد ہر یو دا امتنونا فلما جاءهم نذیر نو ہر کل چراغی دوی تیر ورکون کے ما زادهم الا نفورا زیاد نکو اگا دوی لر مگر نفرت بیوسر نفرت دیر شو نسدلاسا استکبارا فی الارض دا وجید تکبر کولونا پزمکا کی ومکر سیئ او دا وجید چل بدنا بد بد چلونا دا گناونا دا پارا دا دشمنی دا پارا ولا يحيق المكر السيء الا باهله او نرى غيري مكر بد يا چل بد مگر لائق فل سمتو دي لائق فل اشو کی جوڑے اب گرا گیری فهل ينظرون الا سنه الاولون الا سنه الاولين نو انتظار نکي دوی مگر د طریقې د پوخانو پوخانو طریقې سر عذابنا فلن تجد لسنه الله تبديلا نو هچری بونمومی دا پار دا طریقی دا اللہ بدلی دل ولن تجد لسنت اللہ تحویلا او هچری بونمومی دا پار دا طریقی دا اللہ اوڑی دل اللہ طریقی جی کم دا گا دا بیا ولم دعوت ورکی اولم یسیرو فی الارض اے نگر زیدوی بزمک کی فینظرو بچی اگوری کیف کان عاقبت الذین من قبلهم چی سنگشو انجام داگ کسانو چی مخیو ددوینا وکانو اشد منهم قوة اوو اگوی دیر سخت ددوینا پتاقت کی وما کان اللہ لیعجزہو من شی او ندی اللہ چی عجز کی اگل رس شی فی السماوات ولا فی الارض فأسمانونو كيو نبز مكك إنه كان عليما قديرا يقينا غدي بوها قدرت لرنك ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا
او كشرت راني وي الله خلق فسبب دا عملون دا قوي ما ترك على ظهرها من دابة نو نبي وي بريخو دي پشا دا زمك بانده زنده سره در الله رحم ذكر كي دا دوی اغا كفر بيان شو دا الله رحم او دا رحم پا طولو دي پا مؤمنانون دي كالا سم دس پا گناه سر منگ راني وي نو پا سوك جونده بنه وي پاتي شوه پا زمك بانده ولكن يؤخرهم الى اجل مسمى مگر ورستکی دوی یوی نیٹی مقررتا فاذا جاء اجلهم نکل چراش نیٹ دوی فان الله كان بعباده بصيرا نيقين الا ديب بندگان خپلو لذن کے د سورۃ پاول کی هذا سورة باولة كيد الله شان بيان شهيد او دا خبر بيان شهيد چه الله رب العزت دي انسانان لدى رزق ورقه و دا رحمه بي کرده دا رحم دا الله نده پا اخيره كيد الله سر رحم ذكر شو پا گناونو باني سم دس نرانيس دا بل رحم ده بلکه محلت ورقه او ٹیم ورکی مازیگر با انشاءاللہ دے سورة یاسین نشورو کو وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد یہ درس میں اس کے خبری کی کسنگا ہاں